بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى ددين مخك آيتنك د موسى عليه السلام او د فرعون د جادوګرو د مقابلې ذکر و. فرعون دی له دمکی ورکړې وا چې لتعلمن اینا اشد عذابا وابقا تاسو ته به پته ولګي چې سزا د چا سخته ده او دنیا کې پاتې کېدونکی څوک دی. نو دې مؤمنانو ورته ویلي چ الله ډیر غوره دی او الله باقی پاتې کېدونکی دی. ته دې ته مغره کېږه چې زه به غني دنیا کې ژوندې یم، ته به مونږ شهیدان کې، مونږ به مړه کې، خو ته به دنیا کې ژوندې نه یې، تا به هم الله تباه کړي. نو د هغه فرعون د تباهۍ او د هلاکت تذکره په دې آیتونو کې ده چې دا آیتونه مونږه د سورة بقره و اذ فرقنا بکم دا هغه آیت د لاندې دا تایید مونږ راړولی وو. نو د دې آیتونو څه قدرې ترجمه شوې هم ده، څه لږ ځای کې وروسته وضاحت دی، باقي و مخکې ترجمه باندې اکتفا کوو. ولقد اوحینا بې شکه مونږ وحی لېږلې وه موسی علیه السلام ته ان اسرې چې د شپې روان کا اسرا. سورة بنی اسرائیل کې وضاحت شوی دی، د شپې روان کا بې عبادی زما بندگان فضرب لهم او جوړه که د دې دپاره طریقا لاره فی البحر په دریاب کې یبسا اوچا. خو د جوړولو نه تعبیر په ضرب ځکه وکړو چې د همسا په گزار باندې دغه لار جوړه شوې وه. لا تخافو لفظي ترجمه ده لا تخافو خو نفي ده، خو معنا یې د نهي ده، خبر ده په معنا د انشا. لا تخافو ته مه یریږه درکن د لاندې کولو د فرعون نه ولا تخشا او مه یریږه د ډوبېدلو د دریاب نه. نه د فرعون لاندې کولی شي او نه چې دی ډوبېدلی شي. ابن جریر طبري ترجمه کوي لا تخافو درکن من آل فرعون ولا تخشا من البحر غرقن، چې نه د فرعون د لاندې کولو نه یریږه او مه د دریاب د ډوبولو نه یریږه. فأتبعهم ورپسې روان شو په دې پسې فرعون بجنوده سره د خپلو لښکرو فغشیهم نو راخوره شوه په دې فرعونیانو پټ کړه دې فرعونیانو لرا من الیم د چپې د دریاب نه ما هغه لویه چپه غشیهم چې راخوره شوې وه په دې باندې و ادول فرعون گمراه کړی و فرعون قومه خپل قوم وما هدا او سمه لارې ورته نه وښودلې. یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب علیہ السلام قد انجیناکم بے شک من خلاصے در کڑے دیتا اس تو من عدوکم دا دشمن ستا سنا وواعدناکم وعدا غستے و من تا سنا جانب تور الایمنا دا غخی طرف دا کوہ ترکی و نزلنا او نازل کڑے و من علیکم پتاسو المنا تورنجبین و سلوا او مرزان کلو خوری من طیبات ما دا اغ پاکو سزنون رزقناکم چی در کڑی دی من تا سلا ولا تطغوا سرکشی مکوی فیه پدی که پیحل علیکم زکا چی نازل بشی پتا سبان دی غضبی زما غضب ومن یحلل علیه اغتوک چی نازل شپا غضبی زما غضب پقد هوا نو دے پریوت پتا باہی کی پقد هوا دے حلاک شو پریوت پتا باہی کی و انی لغفارون بیشک زدیر بخنکون کیم لمن اغچا تتابا چرا گرزی دا شرک و دا کفرن و آمن و ایمان راوڑی و عمل صالحا او عمل کئی نیک سم مہتدا او بیا قائم پاتشی پا دے خپل ہدایت باندی. سم مہتدا مانا ابن عباس کئی سم اقام علی سنت والجماعت سم اقام علی سنت والجماعت چی بیا پا دغا طریقہ دا پیغمبرانو باندی قائم پاتشی وما اعجلکا او تسش او سشی مخکرا وستی تو سشی تلوارو کو پتا باندی
عن قومك استاد قومنا اي موسى. قال وفرمائل موسى عليه السلام هم اولائي دغ قوم دغ دي على اثري فما پسيرا روان دي زما پا نقش قدم دي فما پسيري. وعجلت اليك ما تلوارو كتا ترب اي زما رب لترضوا چترانا خوشالشي. قال وفرمائل الله فإنا قد فتنا بشك من ازميخ كي اچوله دي قومك استا قوم من بعدك رستو دراتلوستانا وأضلهم السامري او گمراه کړي دي دغه خلق سامري چې خپل نوم د دې سړي سامري نه دی بعضي وي خپل نوم د موسی دی نور اقوالم پکې دي لیکن سميرا قبيله ته دی منسوب دی د قبيله ته د نسبت د وجه نه د ته سامري ویلې کېږي دا نسبتي نوم دی ذاتي نوم نه دی سميرا یو قبيله ده او هغه قبيله په عراق کې مو د مصر سم داغي تعلقاتو او قرطبی لیکلی دی چې کان من قوم یعبدون البقره د دې قوم سره د دوه ستوا چې هغه به د غواګانو عبادت کو نو گمراه کړی دی دا خلق سامری. فرجع موسی نو راوګرځید موسی علیه السلام الی قومه خپل قوم ته غضبانه چې ډېر غصه او اسفا او غمجنو. قال وی وی یا قوم ای زما قوم الم یعدکم ربکم ولوعدنا وکړی تاسو رستا سرب وعدا حسنا خیسته وعدا چ کتاب در کئ شریعت در کئ دا خیسته وعده ده. افطوال علیکم العهد آیا اوګد شوی و پتا سودا زمانہ دا سلوی خرزی دمر اوګد دی وی ام اردتم یا تاسو اراده کړو ان یحل علیکم چ نازل شی پتا سبان غضب غضب من ربکم تاسو در رب د طرف نه فاخلفتم موعدی نو تاسو خلافو کو زما دا وعده نه. قالو نو اول دی خلق ما اخلفنا من خلاف نه دی کړه موعده کستا دا وعده نه بملکنا پخپل اختیار باندی بملکنا بطاقتنا حضرت مجاہد وی بطاقتنا پخپل اختیار ولیکن لیکن منگ چو حملنا دران شویو پا منگ باندی اوزارن بوجونا من زینت القوم دا کالو دا دی قومنا نو دا کالی دا دی سر چرتو نو پا دی بائبل کی لکلی دی پا بائبل کی کتاب الخروج کی چکل بن اسرائیلو حجرت کو نو د قبطی خاندان د زنانو نه د بنی اسرائیل و زنانو عاریتن دا کالی وړو په دې موجوده بایبل کې لیکلی دي چې د قبطی خاندان د خزو نه بنی اسرائیل و خزو عاریتن دا کالی وړو نو دا هغه کالی وو. لیکن امام قرطبی رحمه الله لیکلی دي چې هو ما اخذوه من آل فرعون لما قذفهم البحر الى الساحل چې دا فرعونیان کله دې دریاب غاړې ته را گزار کړو نو د دې چې کم زیورات او کم کالی په بدن باندې وو نو هغه کالی او زیورات بن اسرائیلو ته را غونډ کړو. او درېم احتمال تاته ما ویلی وو چې که ډېر غریب قوم هم دی خو د خپل زیب و زینت دپاره به یې د کالو انتظام کړی وو نو په سفر کې کله لګ لګ سیزونه په سړی باندې بوج او درانشي او سړی غورځولو ته تیاری نو کدا کالی د دې قبطیانو عاریتنو که کالی د مالفې په شکل کې د دې د بوټو او د لاشونو نه ایستلی او که کالی د دې خپلو خو هغه پې درانه شو نو په قذفناها موږ وغورځول دغه کالی په یو ځای کې فکذلک القى السامریو دقسې غورځولي وو دا کالی د سامری په بټۍ کې د سخی او قالب ولا جوړ کړه او زکه چته خاصم ګوساله پرسته یا مختو زکه قرطبی خویل دی چې کان من قوم یعبدون البقره او د قرطبی په دې بازي تخریجونو کې دی چې کان من اهل الهند وی دا د هندستان یو د هندوانو د قبیلې سره تعلق نو هندوان خاص اوسم هم د غواګانو امتیاز کی او دا تبرک ګڼي نو دیم په د سامریم د دې سره متعلق غواګانې مقدس ګڼلې نو د سخی و ډانچې ولا جوړ کړو او دا زره ویلې کړ پاغه کې ورواړول په اخرج لهم نراوی وشت د دې د پارا عجلن یو سخی جسدن چې بوټي وا لهو خوار او د دې د پارا اوازونه د سخی نو یې پکې سوري پرې خيو او یاد غورستو چې د کوم قصه کړل دغه دا فقالو نو اول دې سامری او داغه ملګرو هاذا الهکم داستا سو معبود دې څه مطلب خالق دې نه خالق نه دې خدا الله د قدرت نه خپ دې کې ښکارا شو نو عبادت د پکارو موسی علی السلام خطا شو چې کوه تور تلاړو و الہ موسی او معبود دې د موسی علی السلام
سامری خلق پدی غلط پہمائی کے واچول چې موسی علیہ السلام راشی غبم د عبادت کوي خو په الحال نشته دی نو تاسو د عبادت په الحال کوي چې موسی علیہ السلام راشی غبم د عبادت کوي پنسیا نو خطا شوه دی موسی علیہ السلام افلا يرونا ولدي سوچ نہ کوي الله يرجعو چې نشي واپس کوله د اسخه الیهم دی ته قولا څه خبره ولا يملكوا اختيار نلري لهم ددي دپار دورن دزرر ولا نفع ندفيدي ولقد قال لهم هارون بشك ويلو ديت هارون عليه السلام من قبل ددين مخكي يا قوم ازما قوم انما فتنتم به بشك ازمخ كي چولي شي ويتا سو سبب ددسخي وان ربكم الرحمن بشك ربستا سو مهربان ذات دي فتبعوني زما خبرهم اني فعبادت الله كي واتيعوا امري او زما اطاعتك دسامري اطاعت مكوي قالوا ندئوا لن نبرح من خب همیشه عليه د دې سخي په خوا کې عاكفين کناستون کې د عبادت د پاره حتا تر دې يرجع الينا چراو ګرځي مونږ ته موسی عليه السلام قال ان اول موسی عليه السلام چراغ وي يا هارون اي هارون ما منعك تتشي من کړه وي از رايتهم سوخ کې چتا لدل داخلك دولو چ گمراه شوي دي الله تتبعن تولن راتلې په ما پسې په هی تورتا افعصویت امری ولتانا فرمانی وکړه زما د حکم تا ته خو ما وی چې بنی اسرائیل به فساد ته نه پرېږدي نو چې تا نشو منع کولی ما پسې به راغلی وې کنه قال نو وویل وته هارون علیه السلام یبن اما ای د مور زویه لا تاخذ بلحیتی منیسته ویخته د ګیرې زما منیسته ویخته د ګیرې زما ابن عباس وی امام قرطبی ذکر کړی دی ابن عباس رضی الله عنهما وی چ اخذ شعره بيمينه ولحيته بيساره دي موسی علیہ السلام خپل دارور په خی لاس د سر نه ونیو او په گتی لاس د ګیره د وختو نه ونیو په خی لاس د سر نه ونیو او په گتی لاس د ګیره د وختو نه ونیو غصه په سړه ولا ناغه وته منی سزا ما ګیرا ولا براسی او نظم سر نو معلومی کی د دینا چې د هارون علیه السلام دومره ګیره وه چې موسی علیه السلام پکې ګوتې کېستلې وې ګوتې پکې ورکړې وې او کلکې رانیولې وه او راښکلې ځان ته او دا د ټولو انبیای کرامو سنت دی واجب ده ګیره پرېښودل صرف جاوید غامدی هغه وایي ګیره پرېښودل په اسلام کې څه واجب او سنت او عبادت اړو دي نه خو اسې د عربو رواج و نو غامدی په خپله ګیره بدی شي نو ځکه دا خبرې کوي باقي د ټول امت مسلمه اتفاق دی چې ګیره پرېښودل د ټولو انبیای کرامو سنت دی او د رسول الله هدایات دا دی چې د ګیرې د اوږدولو دپاره حد نشته وعفو اللحا لنډولو دپاره نه اوږدولو دپاره حد نشته وعفو اللحا اوږدې کوي ګیرې تر دې بعضې محدثین د دې قائل دي چې ګیره هر څومره اوږدېږي نو هېڅ څه به ورته نه وي پرېږده چې اوږدېږي دا د بعض محدثین رائے ده چې د اوږدېدو دپاره د سره حد نشته لیکن جمهور وایي چې د اوږدېدو دپاره یې دومره حد شته چې ابن عمر رضی الله عنهما نه په صحیح روایاتو او د رسول الله نه په ضعیفو روایاتو ثابت دي چې د موټې نه زیاته ګیره کټ کړې ده نو د موټې نه زیاته ګیره کټ کول منع نه دي جایز دي د موټې نه زیاته ګیره کټ کول منع نه دي جایز دي دا نه چې غوره دي غوره نه دي خو جایز دی چې سړی کټ کوي د موټې نه سیوا نو کټ دی کی خو د موټې نه به کمې نه را کمې به د هغې نه نه چې په سنت طریقې پرېږدې نو کم سے کم چې یو قبضه خوی یو قبضه یو موټې خوی ہاں چې د چا ګیرې وړې دي خو د خرولو نه ډېرې بهترې دي د خرولو نه ډېرې بهترې دي خو چې الله ولا توفیق ورکې اوږدې کی نو په سنت طریقه به برابر شي نو پوره اجر د سنت به ملو شي او باقی نن سبا خو د ګیرو نه فیشن جوړ شوی دی څوک پکې پرنچ کټنګ کوي او څوک بیگ ډاګ او لټل ډاګ او دا په ګیره پسې خندا ده نو ګیره پورې خندا حرامه ده او گمراهی ده ګیره پورې خندا کول او ګیره تیرو بیر کول او کاګه واګه کول او لټل ډاګ او بیگ ډاګ سټایل جوړول دا گمراهی ده او خرولې فسق دی وړه کول هم فسق دی او پوره موټه ساتل هغه مسنون دي نو دومره ګیره وا چې موسی علیه السلام د ګیرې نه رانیولې و نو منی سا زما گیرا ولا برأسی او نظما سر انی خشیتو بے شک زیر دم ان تقولا چه تبوائی
فرقت بين بني اسرائيل جدائی درا واست د بني اسرائيل پمنس کے ولم ترق بقول انتظار دونه ک زما د خبره قال او موسی علیہ السلام پما خط بو کستا سکارو یا سامری او ای سامری تا ول خلق گمرا کول خط بن باندې متا ته بحث کړه دی ها الامر العظیم الذي يكسر به التخاطب مفردات ول چویل دی سامری چې دا کم عذر کړه دی نو جمهور مفسرین اغي وای جمهور لک ابن جریر دے امام قرطبی دے ابن جوزی دے تفسیر مظہری دے تفسیر روح المانی دے تفسیر عثمانی مفتی محمد شفیع رحمہ اللہ دا ٹولو جمهور مفسرین وئی چ دیر روان آیت مطلب دا دے چ کل فرعون ہلاکے دو نو دے وقت کے حضرت جبریل علیہ السلام پیو اس باندے سورو او دا اس دے سامری لیدلو نو دے اس بچے پا کم زیبان دے قدم کے خو نو اغزے بشین شو نو سامری پی کرو کو چی دا خود کمال نخالی ندے دا اس نو چی پا کم زیب دے اس پی خو دے وانو دا اغزے ندا چخور را غستے وان دا زان سے ساتلے وان چی ناشنا سور لیدہ و ناشنا کیفیت دے دا بلک دا یادگار پتور دا زان سو ساتما نو چکلے دا ڈانچہ تیارا ولا دا سخیدہ نو دا غخورن پکے ورواچا ولا نو کہ یو ناشنا کار دا پیغمبر پلا سوشی نو معجزی یو ناشنا کار دا ولی پلا سوشی نو کرامتی خود یو گمراہ انسان پلا سبانی وشی نو استدراجی نو دا سامیری استدراجو زکا سامیری خو منافقو نو دا سامیری استدراجو چہ دا غخور پا وجہ باندی دا دی سخینا دا دے بوٹائی نا دا سخی آوازو نا وطل شروع شو جمہور وی چی دا استدراجو یا پکی دا سوری پری خو دیو نا ہوا با بکتلا راتلنو آوازو نا دا سخی بے کول او یا استدراجو چی دا خور پکی وروا چولا نا آوازو نا تے وطل نا اول دا تا دا جمہور دا قول مطابق ترجمہ کو قالا اویل دی سامری بسر تو ما لدلیو بما اغشے لم یبصروا به چرے نور خلق نو لدلے اغا سشے یادئی دا جبریل اس اغا ما لدلے خود نور بن اسرائیل نو لدلے نو پا قبستو ما راغستے وا قبضتن یوموٹے خورا ما راغستے وا قبضتن یوموٹے خورا من اثر الرسول دا قدم دا سورلی دا استازینا دا قدم دا سورلی دا استازینا یعنی دا قدم دا سورلی دا جبریلنا دلتا کہ من اثر فرس الرسول دے مضاف مقدر دے دا جمہور اپنیز من اثر فرس الرسول دا جبریل دا سورلی دا قدم نمی یوموٹے راغستے وا پنبستوها نورغوم غرزول دا غخور پا دیسخی کی وکذالک سولت لی نفسی دق سرات خیستکڑے و دا خبر اخپل زانا دارا تخپل نفس خیستہ کرے وچہ دغا سے اوکا دا دا جمہور دا قول مطابق ترجمہ دا چہ تا تما پا جمہور کی اوچو نمونا مواغستل چہ دا حضرات وی چہ دا جبریل اس دلی دلیو دا غا دا قدم خور راغستے وا او پا دسخی کی وروا چولا نو استدراجو دا سامری چہ دا غینا دسخی آوازونا وطل شروع شو امام فخر الدین رازی پا تفسیر کبیر کی دا دا جمہور دا تفسیر را نقل کو دا جمہور تفسیر را نقل کو او بیو فرمائل چی ابو مسلم اسپہانی چی دا عربیت ماہر دے اگر کا معتزلی دے خود عربیت ماہر دے اغد دے آیت تفسیر او تشریح دا سے ندہ کڑے نو اغد سنگا کڑے دا نو اے ابو مسلم اسپہانی وئی چھے دا عرب دا محاورہ دا چھے پلان یقفو اثر پلان و یقبزو اثرہو فلانے دا پلانی پا نقش قدم روان دے و دا غد نقش قدم نئی مخالفتو کو دا دی دا پار عرب دا لفظ استعمالی دا اثر اثر نو وی دلتا دا دی آیت ترجمہ اس دسے دا چھے سامری اوے لو چھے بسرتو ما لدلیو دادا ابو مسلم دا خبر ترجمہ دکھوں
ابو مسلم اصفهاني بصورتو ما لدلو بما اغعيب لم يبصروا به چدي بني اسرائيل اغعيب نو لدله ستا پدي دين کے ما اغعيب لدلو چ نور بني اسرائيل اغعيب نو لدله وسچل نو کو فقبضت قبضتن سلگ شان اتباع میں وکڑا من اثر الرسول د طریقې د دې پیغمبر د موسی علیہ السلام د طریقې سلگ اتباع میں وکڑا خو پنبذتها بیا میں اغرزول دغه اتباع پرې میں خودا د دې موسی علیہ السلام د طریقې تابعداری میں اغرزول پرې میں خودا وکذالک سولت لی نفسی او دارا تخپل نفس خیسته کړې ودا خبره بس اوسه پورې د موسی علیہ السلام تابع وما او اوس راته پکې عیب ښکاره شو نو تابعداري مې پرېښوده او د دې ترجمې دپاره یې استدلال د دې جملې نه وکړو چې فلان یقفو اثر فلان یقفو اثر فلان پلانې چې دی هغه د پلانی په نقش قدم روان دی نو امام رازی چې دا ترجمه را نقل کړه نو وی فرمایل چې په دې ترجمه کې بل هیڅ عیب نشته سوا د دې نه چې دا د جمهور مطابق نه ده نور د عربیت په لحاظ ډېره ښه ده خو بل هیڅ عیب پکې نشته سوا د دې نه چې دا د جمهور نه ده نو ترجیح ولا ورکړه امام رازی ولا ترجیح ورکړه چې دا ابو مسلم اصفهاني ده دغه چې ده دا ترجمه او دا تشریح وی دا غوره ده دا څه ده غوره ده او د غوروالي د پاره ول وجوهات شروع کړو د غوروالي د پاره ول وجوهات شروع کړو چې په دی وجه غوره ده په دی وجه غوره ده په دی وجه غوره ده نو بحر محیط والا نیشاپوري هغه خود ابو مسلم اصفهاني دا توجیه را نقل کړ خو رده په ونه کو امام آلوسی چې کله راغې نو پر روح المانی کې دا ابو مسلم اصفهانی دا توجیم را نقل کړه دا امام رازی رحمه الله تائیدات هم را نقل کړو چې کم توجیهات ول امام رازی کړو هغه توجیهات هم را نقل کړو او به په شروع کړه نو یو توجیه ول په سختۍ باندې رد کړه چې دا یوازې د جمهور خلاف نه ده دا غلطه ده د جمهور خلاف یوازې نه ده دا د عربیت قواعد مطابق هم نه ده نو دا امام رازی چې څومره نکتې وینو الوسی ټوله رد کړي الوسی وای چې دا ترجمه صحیح نه ده چې کما ابو مسلم اصفهانی کړی دا چې بصور تما لیدل او بما اغ عیب لم یم شروع به چې بنی اسرائیل نو لیدل اغ عیب فقبضت قبضه نمار اغست و سلګ شان تابعداری من اثر الرسول د تابعداری د پیغمبر نه پنبستها خو بیا مې اوغور زول پرې مې خو دا وکذالک سولت لی نفسی د قسمات خیسته کړی و زما نفس دا خبره دا ترجمه ابو مسلم کړی دا او رازی ول ترجیح ور کړی دا خو غوره نه ده امام رازی ول ترجیح ور کړی دا خو غوره نه ده مولانا مودودی رحمه الله یو درېمه توجیه پکې کړی دا چې څنګه دې سامری د خپل قوم ته د دروغ یو فلسفه جوړه کړې و دې سامری ته چل کړو خپل قوم ته د دروغ فلسفه جوړه کړې و چې دا ستاسو معبود دی دا د موسی علی السلام معبود دی پدې کې د الله د قدرت نخ ښکارا شوې دي د دې عبادت کوي دا فلسفه ټوله د څه وا د دروغ وا نو هغه وایي چې دلته کې الله پاک د سامری قول نقل کړي ترجیح خو نه د تایید خو نه دی کړي خو د سامری قول را نقل کړو چې سامری ویل باندې وکړه چې ما د جبريل اصلي د له و داغې د خپو خوره مې راغسته و پدې کې مې چول دا داغې نوازونه وزي کې دیشي چې دام دې سامری د دروغ په لسبه جوړه کړی کې دیشي چې دام دې سامری د دروغ په لسبه جوړه کړی د ځان د خلاصولو د پاره ځکه چې قران تایید نه دی کړی واقعي قران شریف نقل کړی دا خو تایید خو نه دی کړی نو قران تایید نه دی کړی او د سامری قول نقل کړی دی نو څنګه چې هغه مخکنه په لسفه د دروغ ده چې هاذا الهکم و اله موسی فنسیا نو دام ده ده دروغ و پلسفه ده ځان خلاصولو ده پاره جوڑه کرده ده ده وجه ده ترجیح ده لیکن ده شیخ القرآن رحمه الله تحقیقم داو چه ده جمهور و تشریح او ده جمهور و تفسیر اگر راجح ده پاتش ودا چه قرآن ده سامرین نقل کرده ده
نو نقل کړي دا تایید خو نه ده کړي خو تردید خو هم نه ده کړي کنه قران شریف چې را نقل کنو تایید خو نه کو خو تردید خو هم نه ده کړي نو چې تردید نه ده کړي نو کده دروغ په فلسفه ویني بیا به تردید کړي وي معلومیږي چې واقع شوی دی د قصه چې د جبرئیل د سورلۍ د خپې خاورې راغستې وه او په دې سخي کې اچولې وه نو یا استدراج او یا پکې د سوري پرېښودی و د هغې نه به دا اوازونه وتلو دا درې توجیهات د یو آیت په باره کې دي. قال وفرمایل موسی علیه السلام فاذهب لاړ شه زما د خوانه په ان لکه بېشکه وي به ستا دپاره فی الحیات په ژوند د دنیا کې دا سزا ان تقوله چې ته به وې لا مساس لاس مه لګوئ ماته نزدې مه راځئ ماته نو چې دا سزا یې ورته واوروله نو سامرې الله داسې سرسامي کو لیونۍ کو چې انسانان به یې لیدنو تښتېده به دی او د ځنګل د ځناورو سره به ګرځېده چې انسان به په نظر راغی نو خبرې خو یې کولی شوې انسان خو نو چغې به یې والې زما خواله رانه شي زما خواله رانه شي او تښتېده به لکه د ځناورو. امام قرطبي وایي فجعل يهيم في البريه مع السباع والوحش حتى مات فزنگل کې به د زناورو د وحشي چیزونو سره ګرځېدو او د زنګلي زناورو سره په زنګل کې مړم شو د زنګلي زناورو سره په زنګل کې بیا مړم شو. خو بیا امام قرطبي وایي چې هذه الايه اصل في نفي اهل البدع والمعاصي وهجرانهم والا يخالطوا ودا ايت په دې دلیل دی چې کم خلق بدعتیانی نو دا غینه جدائی اختیار اول غواړي چې کم خلق مبتدعين دي دا غینه را جدا شه دا غینه ځان لشه ناس ته پاسه وسړې رمکه ودا غی سره. موسی علیہ السلام دغه مبتدع او دغه مشرک هغه شړلې د ځنګل ته باقاعده و ان لک بشک وی بس دا پار موعدا یو نیټه د سزا لن تخلفه هیڅ کله به تنرست کېږي دا غینه وانظر الی الهک الذی اوګور خپل اغه معبود تا زولت علیه چې ته همیشه وی داغه په خوا کې عاکه پن کې ناستون کې د عبادت د پاره لنحرقنه خام خام سوزو ساده معبود ثم لننصفنه بیا الوزو د ایر په لیم په چپه د دریاب کې نصفا په الوزو الاسرا انما الهکم الله الذی بشک معبود تاسو اغه الله دی لا اله نشته دی بل څوک لایق د عبادت الا هو سوا د الله نه وسع کل شین فراخ دے ہر یو شیتا علما دا علم پا لحاظ کذالک نقص علیکا ان دا قسم ان بیان کو پتابانی من انباء ما قد سبقا دا خبرونو دا اغت سنا چه مخ کی تیر شوی دی وقد آتینا کا بے شک من در کڑے دیتا تا من لدننا زمان دا طرف نا ذکرا نصیحت من اعرض اغت سوک چه مخ واری عنہ دا دی نصیحت نا پا انہو یحملو بے شک دے بو چه تی یوم القیامت دا قیامت پا رز وزرا بوج دا اغی خالدین فیه اسیدن کی بی پدی کی وسا لهم ناکار بی دا دی دا پار یوم القیامت دا قیامت پا رز حملا بوج دا دی یوم پا اغو رز یون پا خوب سوری چی پوکے با اوشی پش پیلے کی ونحشر المجرمین او راجم ابو کمون مجرمان یوم ازن پا دغو رز زرقا دا زرقن دا ازرق جمع دا دا ازرق جمع دا او ازرق اغا چاہتا وی چی دا غستر گشنی نو یوم آنا دا دی دادا چی یوم ازن زرقا پا اغو رز باند زرقا چشنی بی دا دیسترگی نو دا دیسا مطلب دے امام قرطبی رحمه اللہ لکلی دی چی العرب تتشاءمو بزرق العیون و تزمہو عرب چی دی نو دا دی تمام تر حسن چی تاسو سمرم عربی ادب گو رہی عربی اشعار عربی ادب چی سمر گو رہی نو دا غی حسن دسترگو پا توروالی دا وختو پا توروالی کی دے چی سمر آغی دا حسن و جمال سی پتو نا کئی نو پاگی کی با تک تور وخت ذکر کئی چرتم دا عربو پا حسن کی دسرو وختو ذکر نشتا وفرعین یزین المتنا اسود فاحم اسیثن کا قنو نخلت المتعسکلی امرو القیصہ ہوئی فرعین یزین المتنا دسی وخت دی چی ملا پی خیستا دا اسود فاحم تک تور دی تک تورو اسیس گن دی که قنو نخلت المتعس کلی تب اوے چه دا کجور غنچک دے چه یو بل دا پاس دانی نیولی دی او دا غیستر گی ام دا توروالی دا پارا پا حسن و جمال کی ذکر کئی نو دا عربو انتہائی حسن بچو تور ویختو تور استر گی دا غزمون دا پختنو مزاج ران شوئے دے کنا چس رو ویختو اشنی استر گی
د پښتنو مزاج روان شوی دی چې د دې حسن څه دی سره ویښته اوس نه شترګې د عربو حسن دغه نه و هغې به سره ویښته هم بدي شو شنې سترګې به هم بدي شوې ځکه دا د رومیانو وي او رومیانو سره سخته دښمني وه نو د رومیانو شکلونه به ډېر بدي شو او د هغې حسن به تورې سترګې وې نور په اسلام کې د سترګو شینوالی هغه څه عیب نه دی ښه امام قرطبي لیکلي دي چې الزرقة في العين يمن وكان داوود ازرقا وې د داوود علیه الصلاة والسلام په سترګو مبارکو کې هم شینوالی و نو شنې سترګې څه عیب نه دی د چا قدرتي طور الله شنې سترګې شنې پیدا کړي دي که نه هغه وي دا خو که زه ډېر کمبخته یم چې زما سترګې شنې دي نه هېڅ کمبخته نه وي د سترګو شینوالی عیب نه دی خو قرآن خو د عربو د محاوراتو مطابق نازل دی که نه نو هغې به د دې رومیانو سخت مخالف و نو دا به دې د سپیروالي دپاره وې چې شین سترګې خو د زرقه بله معنا ده چې ړانده به وي بله معنا یې ده چې تږي به وي ټولې ترجمې صحیح دي چې را جمع کوو به مجرمان یوم اذن په دغه ورځ زرقه چې شنې به وي د دې سترګې دویمه ترجمه امام فرا وی عطواشن چې تږي به وي درېمه ترجمه اغم فرا نقل کړې ده چې ړانده به وي درې واړه ترجمې ټیک دي را جمع کوو به مجرمان په دغه ورځ زرقه چې ړانده به وي زرقه چې تگی بئی او زرقا چشنی بئی د دې سترګې یتخافتون بینهم پټی پټی خبرې بکئی په خپل منځ کې الا بستم چې تاسو وخت نه تیر کړی په دنیا کې الا عشرا مگر لس ورځې نحن اعلم من خپویږو بما په هغه خبرو یقولون چې دی وی اذ یقول څه وخت کې چې اوبه وی امثلهم ډیر بهتر په دې کې امثل په معنا د افضل ډیر غوره په دې کې طریقه د اندازې لګولو په لحاظ چې ډیره ښه اندازه لګئ نو هغه به څه وی إلا بستم تاسو وخت نه دی تیر کړی په دنیا کې إلا یوما مگر یوه ورځ حالانکه یوه نه ده شپېته اتیا کالې تیر کړي دي خدا د دنیا دا ژوند به ورته ډېر لږ بیا ښکاري ویسألونک او تپوس کوي ستانه عن الجبال د غرونو په باره کې چې ته وایې دا دنیا به په قیامت کې هوارېږي نو دا غرونه به څه کوي فقل ورته ووایه ینصفها الوزی به دا غرونه ربي زما رب نصفا په الوزولو سره فیزرها نو پری بدی دا ازمکا قاعا یو میدان صف صفا اوارا یو میدان صف صفا اوار لا ترا چی تب نوینی فیها پا دیکی عی وجن کو گوالے ولا امتا او نبولندی لڑوالے یوم ازن پا دغور زیت تبعون الداعی روان بیدی پا آواز کون کی پسی لا عی وجلہو چی نبی کو گوالے دا اغد آواز دا پارا اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام په شپېلې کې پوکې کوي هر څوک به اوري اچانه به هغه پټ نه پاتې کیږي وخشعت الاصوات او کتبې اوازونه للرحمن د وجه د هیبت د مهربان ذات نه فلا تسمعون تب ناور الا همسا مگر خکالو کمزور کمزور اواز همسا معنا ده الرجز الخفي اے لا تسمع الا خفق الاقدام تفسیر کشاف کی زمخشری وئی دخپوخ کالو دخپوخ کشار کمزور آواز یوم اذن پد غورز لا تنفع الشفاعت ات سے پیدا بنشی رسول سفارش الا من مگر اغا چاہتا بے رسی اذن له الرحمن و چی اجازت و تورکڑ دے مہربان ذات و رضی له قولا او خوشال دے اللہ دد پا خبر باندی زکا چی دے توحید خبر کڑے وا دے توحید عقیدے وا یعلم پویگی اللہ ما پا حغت سبان دے بین ایدیہم چد دی مخ کی دی وما خلفہم اغا چد دی نرست دی ولا یحیطون بیہی او دی احاط نشک ولید اللہ پا بارک علما پا علم وعنت الوجوہ او خکت بی عاجز بی مخونا للحی اغزات تا چجون دے دے القیوم او سنبالون کے دے دے ہر شی وقد خوابا او یقیننا مراد دے من اغت سوب حملا چاغه بوج اوچت کی ظلم د شرک من حمل ظلم معنا ده من حمل شرک ابن جریر معالم روح المانی د حضرت قتاده نه نقل کړی ده چې من حمل ظلم من حمل شرک ومن يعمل اغتوب تعملو کی من الصالحات ده نیک عملنا وهو مؤمن او ده مؤمنی فلا يخافون ذيبا نيريږي ظلم ما د کمولو د ثواب نه ديځه کې ظلمن معنا څه ده کمول د ثواب
پند د ظلم کول پلا یا خاپ دې بنیری کی ظلم د ظلم کول ولا هضم او نه پکم ول د ثواب هضم یهزم هضم یوشې ما تول توي ثواب کمیدل د کمیدل د ثواب نه وكذلك انزلناه ام د قسم نازل کړه د دا کتاب قران ان چ قران د عربی ان فاربی جب کې د وسرفنا او اړول را اړول دې من پیه پدې کې من الوعید خبرون د عذاب لعلهم د دې د پر چ داخله کې يتقون او یریږي د الله نه او یحدث لهم ذکرا او یا پیدا کې د قران د دې د پر سره نصیحت فتعال الله الملك الحق ډیر اوچت شان والده الله چې رښتینه بادشاہ دې ولا تعجل بالقران او تلوار مکه په لستو د قران من قبل ان يقضى مخک د دینه چې پوره کړی شي الیک تا ته وحی هو وحید دی رسول الله بډیر هرسو چې زمانه چرته ایر نشي نو جبريل نه به اوریدم او سره به خبر لستم وقر رب زدني علما او وایا چې اے زما رب مال زیات کا زما علم ولقد عهدنا بشک من وصیت لګلو الی ادم ادم علی السلام ته من قبل ډیر مود مخک پنسیه نو خطا شوه او ادم علی السلام ولم نجد له او من نو مندل له د د پار عزما کلکواله او بل معنا منګل تکړه وا چې ابن عباس وی چې لم نجد له صبرا عن اكل الشجره د دې بوټي د خوراک نه مې ول صبر نو مندل کلکواله مې نو مندل باقی په دې باندې تا ته بحثونه شوی دي چې د ادم علی السلام کوم غلطي وا فازلهم الشیطان عنها د دقه آیت د لاندې چې دا ګناه و کنه و نو صحیح تحقیق دا و چې دا ګناه نه و نه صغیره و نه کبیره و صرف خلاف اولا کارو او معصیت چې وته ویلې دی نو صورتن دی حقیقتن نه دی باقی تفصیل هلته شوی دی دوباره اعاده نه کوو و اذ قلنا او څه وخت کې چې ویلې و مونږ فرشتو ته اسجدو سجده وکئ له آدم آدم علیه السلام ته فسجدو نو دی سجده کړې وه الا ابلیس سوا د ابلیس نه ابا منع شوی و د سجدې کولو نه فقلنا من قبل يا آدم اي آدم عليه السلام إن هذا بشك دا إبليس عدو لك دشمن دستا ولزوجك أستاد بيبي فلا يخرجنكما إذ كلا دي ونباسي تاسو دوارا من الجنة دا جنتنا فتشقا زكا تكليف ببيا ممي تكليف كي بواقع شيء إن لك ألا تجوع فيها بشك ويبستا دا پارا نبو گيكي گي پدي جنت كي ولا تعرا أو نبو بربنده گي وأنك لا تزم أو نبو تگيكي گي پيها پدي كي ولا تزحا أو نبو تنگي گي پنور بانده نبو تنگي گي دا گرمينا فوسوس إليه الشيطان وسوس واچول آدم عليه السلام ته شيطان قال نو وي يا آدم اي آدم عليه السلام هل أدلك أيا زوخ متات على شجرة الخلد وون د هميشوالي وملك أو دس بادشاهي لا يبلى چه نب زړيږي يعني نب ختميږي لا يبلى لا يفنى تفسير مدارك فأكلان دوالو خوراكك من هذا دي وننا فبدت لهما نخكار شدي دوالو تسوآتهما شرمگاهن ددي وتوفقا او شروش دا دواړه یخصفانی چې پیون کولی به علیهما پخپل ځانونو پسې مم ورق الجنه پانی د جنت وعصوا ادم ربه فغوا نافرمانی کړې و ادم علی السلام د خپل رب فغوا نو تکلیف کې واقع شو تکلیف کې واقع شو او خطا شو د غوا ترجمه یا خطا وکا یا د حد نه واوړې د په تکلیف کې واقع شو ثم اجتباه بیا غره کړو دې ربه خپل رب تاب علیه رجوع رحمت پہ کړو وا وهدا او رهنمائی و تکړو وا تفصیلی ہدایات و تنازل کړو قال اول الله اهبط و کو شی من هذا دی جنت نہ جميعا طول بعضكم لبعض عدو بعض استا سمنا بد بعض د پار دشمنانی پ اما یاتینکم پس ک چر تراشی تاسو ته منی زما د طرف نه هدن هدایت پ منی تبع هدایت چا چتا بيداری او زما د هدایت فلا يدلون ب گمراکی کی د نه غلار نه ولا یشقا او نه محرومی کی د اجر نه نه محرومی کی د اجر نه ومن اعرض عن ذکری چا چ مخواړه او زما د نصیحت نه زما د قران نه فان له بشک وی بد د پار معیشتن جوان زوان کا تنگ معیشتن زوان کا اے عیشن زویقن تفسیر قرطبی پا دنیا کے بم لن تنگ جوان دی پا قبر کے بم لن تنگ جوان دی ونحشره را جمکو بے یوم القیامت دا قیامت پا ورز اعما چڑن بی قال نو دے بوی رب اے زما رب لما حشرتنی ولی درا پور تکلم زا اعما چڑن دیم وقد کنتو بسوی راز خوبیناهم قال نو ابوی و تعالی کذالک اتت کا آیاتنا دق سراغلی اتا تزما آیتنا پا دنیا کی پنسیتها نتاغ پریخو دیو نسیتها مانا چدا ترکتها تفسیر قرطبی تاغ پریخو دیو
وكذلك اليوم تنسى وكذلك اليوم تترك ام دقس نن رزت پر خودے کیگی زما در رحمتنا تا زما ایتون پر خودیو نن زما در رحمتنا پاتش وكذلك نجزي ام دقس من بدل ور کو من اغچا تا اسرف چزیاتے کی ولم يؤمن بآيات ربه او ایمان نراوڑی پا آیتون دا خپل رب والعذاب الاخرت البت عذاب دا اخرت اشد دیر سخت دے و ابقا او ہمیشہ پاتے کی دن کے دے افلم یهدی آیا رہنمائی ندا کڑی لهم دے کافرانو تا کم اہلکنا چه سمر من حلاک کڑی و قبل هم دا دین مخی من القرون نور نسلنا یمشون دی گرزی فی مساکنهم داغی پا کندراتو کی ان فی ذالک یقینا پا دے کل آیات البت نخید دا عبرت لئولنها دا پارا دا خاوندانو دا عقلنو ولولا کلمتون کچرتنوی یو فیصلا سبقت چه دا مخکن نافذ شوی دا من رب کستا دا رب دا طرفنا لکانا نغوب دا عذاب لزامن نختن کے پدی پوری و اجل مسمى او کنوی یو نیٹا مقررا کدا مخکن فیصلا نوی دا مخکن یو مقررا نیٹا نوی نو دا عذاب با پدیب سن خطے وی فاصبر على ما يقولون صبرك فاغ خبر باندي چي دي واي وسبح بحمد ربك پاكي بيان وسرد صفات دخل ربنا قبل طلوع الشمس مخكد خطل دنورنا د سبا مشكوا وقبل غروبها مخكد پر وتل دنورنا مسبخين وما زيغر مشكوا ومن اناء الليل او اوقات دشبكي ما خام وما سخطن مشكوا فسبح پاكي بيان واطراف النهار او پدواړو سرونو دورسكي چيو سبا دي او بل مازیگر دے نو دیکھے تکرار را گئے دے تاکید دا پارا لعلک ترزواد دے دا پارا چھتا با خوشحال شید اللہ پا اجر او پا ثواب باندے ولا تمودن او بالکل ہچر موگ دوا عینائی کا اخپل استرگی یعنی حرس مکو مپسخے گا مکڑے گا ہوتا الاما اغمالون تمتعنا چھ منگ پیدر سول دا بیہی پاغی ازواجا مختلف قسمون تا منہم دا دے خلقنا زهرة الحياة الدنيا دا خو خائص دے دا جوان دا دنیا لنفتنهم فيه دا دے دا پارا چه من ازمیخ کو پا دی باندے پا دی مالونو کی ورزق ربک و رزق دا ربستا خیرون دیر غوردے و ابقا او ہمیشہ پاتے کی دن کے دے و امر اہلکا حکم کا وخپل کوڑمیتا بے سولاتی دا موز وستبر علیہا او پخپل ام کلک اسے گا پابن اسے گا دا دے مانزو اس نا چی پخپل ابرستن راکا گے و بچو تو مانزل لڑ شئی نا نا پخپل ام کلک اسے گا پا مانز باندے او بچو تم حکم کا و دا مانزو لا نسألك رزقا منغا نغوال استانا رزق قتل نحن نرزق ورزق خمانگ در كوتاتا نحن نرزق کا رزق خمانگ در كوتاتا والعاقبتو خيستا انجام للتقوى ملاویگی دا وجد پرزگارينا وقالوا اوائی دا کافران لولا يأتينا ولدا پیغمبر نراؤلی منغتا بآیت معجزة من ربه دا طرب دا رب خبلنا اولم تأتهم ولند راغلی دی تبینتما اغا واضح دلیلونا پی صحب الاولا چی پا مخکنو کتابونو کیو ولو انا اہلکناهم بعذاب ان کچرت بیشک من حلاک ولی دا خلق پا خپل عذاب من قبل ہی مخک درات للو دا پیغمبرنا لو قالو ندیب بیا ویلے بانا بے کول بیا بے ویلے چی ربنا ایز من رب لولا ارسلت الینا ولی دراؤنا لیگ منتا رسولا یو پیغمبر پنت تبع آیاتکا نمانگ بتا بداری کڑی ویستاد احکامو من قبل مخک ددین ان نزل چه منگ زلیل شوی وی پا دنیا کی ورس و نخزا او رسوا شوی وی پا آخرت کی منگ با دا دنیا دا رسوائی و دا آخرت دا رسوائی نزان بچ کرده وی خوکا پیغمبر درا لگلو قل او آیا کل متربسون هر یو انتظار کون که ده فتربسون انتظار کوی فستعلمون زرده چه پویا بشی من اصحاب السرات السویی چه سوگ دی خاوندان دا سمیلاری دا نیغیلاری ومن اهتدى او چا مندل دا نیغلار دا پتب اولگی تا پا قیامت کی فو انتظار کوئی سورة الانبیاء دارا روان سورة الانبیاء دے سورة ابراہیم نرستو نازل شوئو 73 نمبر دے درے اویائم نمبر دے پا اعتبار دا نزول مکی سورت دے ترتیب تلاوت کے خو 21 نمبر دے خو ترتیب نزول کی 73 دے درے اویا ربط دا سورت طواہا سر دا دے پہ اعتبار دا لفظ چی دا سورت طواہا پہ آخر کے ویلیو چی کل متربسن پتربسو فستعلمونا انتظار کوئی
زر دے چ پویا بشی زر دے چ پویا بشی دا عذاب وقت ډیر نزدې دے زر دے چ پویا بشی نو د سورۃ انبیاء په اول کې موي اقترب للناس حسابهم د دې خلقو د حساب وقت نزدې نه دے ډیر زیات نزدې دے د خلقو د حساب وقت نزدې نه دے ډیر زیات نزدې دے خو دیت نه غافل دی نو سورۃ طه په اول کې آخر کې ویلو چ عذاب گورے را نزدے دے دا انبیاء پا اول کے موئی چ عذاب نزدے دے دا مضامین پا اعتبار باندے ربط اغدا دے چ پا سورت طہٰ کے دا حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام دعوت و پیغام پا تفصیلی انداز باندے ذکر کو چ دا فرعون مقابلے کڑے دا دا قوم قیادت کڑے دے دا مشرکان بایکاٹ کڑے دے اغیت سزاگان ورکڑی دی نو پا سورت انبیاء کے وائی چھ دا توحید دا مسئلہ یوازی دا موسیٰ علیہ السلام مسئلہ ندا دا طول پیغمبران اخپل قومون ترسول دا نو پا سورت انبیاء کے دا طول پیغمبران تذکرہ بیا کئی نور پیغمبران تذکرہ بیا کئی چھ سنگ موسیٰ علیہ السلام دا توحید دا پیغام رسول دے دقا سی طول انبیاء کرام ام پا دغا انداز باندے دا توحید دا عقیدی خدمت کرے دے دے دا مضامین پہ اعتبار سے دے ربط دے دی سورت نا سورت الانبیاء زکا ہوئی چھ پا دے کے دا متعدد انبیاء کرام و تذکرہ اللہ کڑی دا چھ دی دا اللہ پیغامات خلقو ترسولی دی انبیاء جمع دا نبی یوندا نو زکا ٹول سورت تا انبیاء ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم اقترب للناس حسابهم یو قربا دے قربا یقربو قربا یقربو یو لازمی یو متعدی یو دا اغین جوڑ شوے باب افتعال دے نو پا مزیدو کی مبالغا دا مجردو نڈی رئی پا مزیدو کی مبالغا دا مجردو نڈی رئی نو قربا للناس مانا با و خلقو تا نزدے دے او اقترب للناس دیر زیاد نزدے شوے دے خلقو تا دا دیر زیاد ٹکے دا چا ترجمہ دا دا دے باب افتعال دا مزیدن پی ہی دیر نز دے شوے دے خلقو تا حسابهم حساب دا دی وهم پی غفلتن خودی پا غفلت کی پرات دی معرضون او مخعڑون کی دی حافظ ابن کثیر دا ابو العطاہیہ شاعر یو قول نقل کرے دے چھ اغوائی چھ الناس فی غفلاتهمی وروح المنیت تطحنو الناس في غفلاتهم وروح المنية تطحن وروح المنية تطحن طول خلق پخپل غفلتونو کې پرات دي او د مرګ جرند لګیا د وړکې د مرګ جرند لګیا د چل کوي وړکې او خلق غافل دي دا روزانه چنور راخیږي او پناکیږي نو دا زمو استاد د مرګ جرند ده یو دانه را نه بیګا وړکړي ده یو دانا اس روانا دا ماخام لبے وڑکی او بلا دانا بس با صادق پوری وڑشی او بلا بس با ماخام پوری یو دانا دانا وڑکی او منگو تا بیغم ناسک منگو تا بیغم ایو او دا جوان یو دانا دانا وڑکی او جرند روانا دا گرزی جرند روانا دا گرزی دا وز او شپاو دا گنٹی او دا منٹون او سکنڈون دا غی دانی دی وڑکی او خلق پا غفلت کی دی الناس فی غفلاتهمی وروح المنیت تطحنو خلق پا غفلت کی دی او دا مرگ جرند لگیا دا اڑکی اگر اوان دا اڑکی ما یأتیهم نرازی دیتا من ذکر انس نصیحت من ربهم دا دید رب دا طرفنا محدث نوے تازہ اللہ استمعوہو مگر دی وکی دی اغیتا وهم یلعبون پا دی حال کی چی دی لو بی کئی چا مطلب توق پوری کئی دا اللہ پا احکامات پوری استحزا کئی لاہیتن قلوبهم غافل دی زلونا وَأَسَرُّ النَّجْوَ الَّذِينَ ظَلَمُوا دا اسر یسر اسرار یو خدا دا ازدادو نہ دے یو دا لفظ دا سنہ دے دا ازدادو نہ دے نو دلتا دوارا ترجمہ صحیح دی چھو وَأَسَرُّ النَّجْوَ الَّذِينَ ظَلَمُوا پٹی بکی خپل مشوری اغا کسان چھ ظالمان دی پٹی پٹی مشوری کئی اغا کسان چھ ظالمان دی او یو بلتا چھ کئی چھے حل حازا اللہ بشرم مثلکم ندے دا
مگر دا خو استاد سبحان انسان دے پیغمبر نہ دے چے تے خبر او نہ منئی دا مشوری دی دا یوبل نہ پٹی پٹی کئی کل کل اثر رپ مانا دا اظہار عمر راضی خودی زے کہ زکہ دا ازداد ہونا دے دا لفظ خودی زے کی لک اثر الندامت کہ منگوے لو چے اثر الندامت پٹ بک خبی مانتی او خکار بک خبی مانتی ال تے دوڑ جوڑی دی لفظ دا ازداد ہونا دے دلتا دا یو مانا موزون دا چه اسر النجوى الذين ظلموا او پټي بکی خپل جرګي پټي کوي خپل مشورې الذين اغه کسان ظلمو چې ظلمې کړې دي او یو بل ته وایي چې هل هاذا نه ده دا پیغمبر الا بشر مگر انسان دې مثلكم ستاسو پشان نو چې خبره و نه منئي افتاتون السحر آیا تاسو راتلل کوي جادو ته وانتم تبصرون او تاسو ګورئ چې دا جادو دی دا خو پیغمبر نه دی دا جادوگر دی ستاسو په شان انسان دی چې د خبره ونه منئ دا پټې مشورې کوي څوک مشرکانو نو د جملې په معنا باندې خو څه اشکال نشته د جملې په معنا خو څه اشکال نشته که اشکالی نو هغه به طلبا وتئ ځکه چې هغې به ګرامر ویلې نو ګرامر کې به ورته اشکالی چې موږ خو په نحوه کې قاعده ویلې وه چې اذا اسند الفعل او شبهه الى اسم ظاهر وحد الفعل ابدا چې کله د یو اسم د یو فعل یا شبه فعل نسبت اسم ظاهر ته کیږي نو صیغه د فعل به همیشه مفرد وي او دلته خو شی وران شو الذين ظلموا د اسروا فاعل دی النجوا چې دی نو دا مپول به دی او د فعل نسبت اسم ظاهر ته شوی دی او د اسر په ځای اسروا دی دا اثر رب زید سے دے اثر رو دے حالانکہ پکار چاو اثر النجو الذین ظلمو اثر النجو الذین ظلمو دا نحوی دا قیدی مطابق دا غصی پکارو چی وحد الفعل ابدا بانی عمل کے کنا نو اثر النجو الذین ظلمو او دلتا خو اثر رو راغلے دے نو در طولنا اول خو یو خبر دا ذہن نشین کئی چی دا با منتا سابق سے کولا چه دا نحوی او دا صرف قواعد منصوصی ندی استقرائی دی علماء تلاش کرده دی او دا قائده تی رئیس تی دی او قرآن او سنت چه دی نو اگه دا شریعت نصوص دی نو دا قرآن او دا سنت دا نس دا وجنا دا نحات او دا صرفیان او پا قائده کی تاویلو کا دا صرفیان او دا قائده دا وجه پا قرآن او پا سنت کی تاویل مکوا اصولی خبر خدا دا چه دا نا رسول ویلی دی او نا ابو بکر ویلی دی او نا اللہ ویلی دی چه ازا اسند الفعل وحد الفعل ابدا دا دا اللہ خبره نا دا او نا رسول اللہ خبره دا خود نحویانو خبره دا دا نحویانو خبره دا یا دا سراج الدین اودی خبره دا او دا یا دا ابو حیان انلوسی خبره دا هدا تو نحوی والا خود یو نحوی خبره دا کنا نو دا سی وایا چه قائده اکثری دا دا چه کل دا فعل یا شبه فعل نسبت اسم ظاهر تا کیگی نوحد الفعل ابدا خدا قائده کلیه ندا اکثریه دا قائده کلیه ندا اکثریه دا نو چه اکثری و نو داتی مستثنا شو اثر رو نجو الذین تیت شو مستثنا شو یا دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا قول چه زائرن النساء علینا دا اللہ پیغمبر خزری ری ڈاڑا شوی نو زائرت النساء پکارو زائرت النساء زائرن النساء جمع سی غراغل دا یا دا عربو دغا محاورہ چی اکلون البراغیسو ورگو چی چلو اکرون البراغیسو نو دا تی مستثنا دی دا دی قائدی نا چلی مستثنا دی قائدہ کلیان دا قائدہ اکثری دا یو تاویل خوی دا دے چی منگتا سابق سیب کردے دے چه تاسو دا نحویان و دا وجه دا قرآن و دا حدیث پا الفاظ و کتاویل مکوئی دا قرآن و دا حدیث دا الفاظ و دا وجه دا نحات و پاغی کتاویل مکوئی نو قیده اکثریه دا کولیه ندا دویم توجیه اغا عام چه کما کرده و تاسو کتابونو کس دا کرده نو اغا دادا چه دا اللذین ظلمو دا پاعل پا حقیقت کے نده دا پاعل پا حقیقت کے نده نو پاعل چه شه ده فاعل پا حقیقت کے اثر رو کی چدا کم ضمیر دے دا دے دا ضمیر دے دے اللذین ظلمو تراجے دے اغا مبدل من ہو دے اللذین ظلمو تے نبدل دے اثر رو کی کم ضمیر دے اغا راجے دے دے اللذین ظلمو تا
اغه مبدل من هو دے داتے نہ بدل دے مبدل من هو بدل چ دوار را واخل نو فاعل دا اثر رو دے نو دا نہ ہوئے قاعده بانی پٹے اشکال رانا وے زیات نہ زیات بداوے چ ازمار قبل الذکر راوے اثر رو کی ضمیر مخ کے دے او الذین ظلموا چ دے ورستو دے او ازمار قبل الذکر خونا جائز دے چ ضمیر مرجی مخ کی نشتا ہوتا ہو تو ضمیر را جے کیدا خونا جائز دے ہاں قاری صاحب دا سویلی دی کم زے کے جائز دے ہاں پینزہ زے کے چی ازمار قبل الذکر پا پینزہ زے کے روا دے اول ضمیر دا نعم بل دا رب حکم دا دے درئے میں تنازو دا چلورم ضمیر شان پینزہ مغ ضمیر دے چی بدل ویتے ظاہر دا دے کنا چی اسم ظاہر بدل دے دا اثر رو دا ضمیر نا نو کہ ازمار قبل الذکر راضی چا پروانش دا خیر دے کہ ازمار قبل ذکر راضی اتس پروانش تخیر دے دا دو توجیحات دی دا دین علاوہ نور توجیحات امام قرطبی رحمہ اللہ پر تفسیر قرطبی کی کڑیم دی یو توجیح دا کڑی دا چھ و اثر النجوہ اللذین ظلمو دا پاعل دا اثر رو ندے دا دے عامل محذوف دے چھ اعنی اللذین ظلمو پٹے مشورے کئی دا خلق دا کم خلق دی اعنی اللذین ظلمو زا ارادکو ما اغا خلق چی مشرکان دی نبیہ خوڑو سوال رانا گئے خدا دا چی مجاز برا پیدا کیل تا مقدر برا اوباسی کنا یا مثلا اسر النجوا هم اللذین ظلمو مبتدا بوتر اوباسی چی پٹی مشوری کئی سوکے کئی اغا خلق کئی چی کمو ظالمان دی او بل توجیح اثر النجوا پٹی خبری کئی پٹی مشوری کئی سنگ پٹی مشوری کئی یقول الذین ظلمو الذین ظلمو با پاعل دا چاشی دا پیل مقدر یقول الذین ظلمو ظالمان وائی چه هل هذا الا بشر مثلکم خیر دا توجیحات صرف دا طلباو دا پار دی چکا چخوا طالباتم دی و دیخوا طلبا دی دا پک راغی شی خان دا لگا برخ بدا دی شی خیر دی وَأَسَرُّ النَّجْوَى الَّذِينَ ظَلَمُوا او پٹی مشورے کئی اغا کسان چی ظالمان دی حل حازا چن دے دا پیغمبر الا بشرون مگر انسان دے مثلکم ستاسو پشان افتأتون الزحرا آیا تاسو رات للکوی جادو توانتم تبصرون او تاسو خوی نئی چی دا جادو دے قال ربی یعلم القول دا قال او پدی کی دویم قراءت دے قل دا دو قراءتون راغل دی یو قال دے یو قل دے قالا نو اوبویل دغه پیغمبر یا قالا او آیتو چه ربی رب زما یعلم پویگی القولا پا هر خبر باندی فی سمائی پا اسمانونو کے والارد و پزمکا کی وہو السمیع العلیم اللہ وریدون کے دے پویدون کے دے پا هر چو دا چه قل شی اللہ او چه قال شی نو اوبویل دغه پیغمبر چه ٹک دز بشر یما خو زما رب پویگی پا هر خبر پا اسمان و پزمکا کی او دا اللہ وریدون کے پویدون کے دے بل قالو بلکی ویل بدے قافرانو ادغاس و احلام دا خو گڑ وڑ خوبون دی نو خوبون خو نو خو دا گڑ وڑ خوبون پشان گڑ وڑ خبری دی بل افتراہو بلکہ دے پیغمبر دا زان جوڑ کڑے دے بل ہو شاعر بلکہ دے خو شاعر دے فلیعتنا دے دی راوڑی منگتا پخبل پیغمبر ای بے آیتن سنخا کما ارسل الاولون تک سنگ چلے گلے شیو مخکنی پیغمبران ما آمنت قبلهم ایمان نرو ایمان نو راوڑے د دین مخ کی من قریت یو کلی والو اهلکنا ها چې من هلاک کړو دغه کلی والا اپهم یؤمنون آیا دی به ایمان راوړي ا مخ کنو ته چې فرمایشی معجزې را لګلې وی اغي نو راوړي ندی دا سې کم د خسړی زامن دي چې دی به ایمان راوړي دا ابو جهل او دا عتبه او دا شیبا دی هم نه راوړي وما ارسلنا او موږ نه لېږلې قبله کستانه مخکې الا رجالا مگر سړیم لېږلي دي خزو کې څوک پیغمبرانی نه دي راغلي باقي مسله مې ته مخکې سورت یوسف په آخر کې کړې ده نوحي الیهم چې موږ به وحي کوله هغې ته فاسألوا اهل الذکر نو تاسو تپوس کوئ د دې کتاب والو نه ان کنتم لا تعلمون که تاسو پخپله نه پوهېږئ په دلیل وما جعلناهم دی به کله اعتراض کو سورت فرقان کې براشي چه ما لحاظ الرسول یأکل الطعام ویمشی فی الاسواق دا سنگا پیغمبر دے دا خود اوڑی خوری دا سنگا پیغمبر دا خود بازار کی گرزی سورت پرقان کی برازی وما جعلناهم او منگ نو گرزولی دا پیغمبران جسدن دس بوٹی لا یأکلون الطعام چاگی بخوراک نخوڑو دس بوٹی ما پیغمبران ندی را لگلی چاگی بخوراک نکو
وما كانوا خالدين او نو غي هميشه پات کېدون کې ثم صدقناهم الوعد بیا موږ رښتیا کړې و دا غي سره خپل وعده په انجیناهم نو موږ خلاصې ور کړو پیغمبرانو ته ومن او اغه چا ته نشاء چې موږ اراده کړې و واهلكنا المسرفين او موږ هلاک کړو دغه د حد نه اوریدون کې خلق لقد انزلنا بشک موږ نازل کړې ده الیکم تاسو ته کتابن کتاب فيه ذكركم چه پدی کتاب کے نصیحت دے ستاسو دا پارا یو ترجمہ دا دا ذکر مشہور ترجمہ چا دا نصیحت نو پدی کتاب کے نصیحت دے ستاسو دا پارا خودل تا زیادت راجح ترجمہ یو بلدا چه ذکر او ذکرا شرافت او مرتبی تا امو لے کی دکانا قرآن پا نمونو کیا ذکر نم کم یاد کڑے والتا نو امام قرطبی رحمه الله وی چه المراد بالذکر هنا الشرف دلتا که مراد شرافت و عزت ده من نازل کرده ده تاسو تا دسی کتاب چه پده که شرافت و عزت ده ستاسو سنگ شرافت ده ستاسو دا قوم نراغلے ده ستاسو پا جبا کی راغلے ده ستاسو پا محاوراتو کی راغلے ده لکه سورت زخرب کی چه وی انہو لذکر لک و لقومکا انہو لذکر لک و لقومک دا قرآن ستام عزت دے استاد قومم عزت دے ستام شرافت دے استاد قومم شرافت دے نو دسی کتاب چھ پدے کہ شرافت و عزت دے استاسو افلا تعقلون اید عقل نکار ناخلے وکم قسمنا قسم وی او شی ما تول وکم قسمنا او دیر ہلاک کڑی دی منگا دیر ہلاک کڑی دی منگا من قریت کلی والا کانت ظالمتن چھو وغی شرک ان کی وانشأنا او من پیدا کړی دی بعد هذا غی رست قوما اخرین نور قومنا فلما احسوا هر کل اغي بچولی د باسنا زم عذاب اذا هم ناسا پد خلق بمن هذا دی عذاب نه يركزون منډه به وهلی اصل کې رکزون پد ازم ک باندې دلته گزارته وای رکزون څه ته وای تحریک الرجل امام قرطبی تحریک الرجل او دلته گزارته رکزون وای خو چې سړی منډه وهی نو زم کې لخپې زر زر راچی کنه چه منڈا وحی نظمہ کے لخبے زر زر را چاہیے نو اذا هم منها یرکزون ناسا پا دیبا دینا منڈے وحلی او اللہ با وطوے لا ترکزو منڈے موائی وسو چتا تختی ورجعو راو گرزے الاما اغا مالونو تا اترفتم فیہی چتا سو دا حد نا اڑا ولی شوی وی دا اغا مالونو پا بارکی اس دتا اغا مال او دولت دخلاص کی تا کنا ومساکنکم اراو گرزے خپلو کورونو تا لعلکم تسالون دا دید پارا چستا سونا تپوسو چی چی ولی منڈے وے دا با پرشتو و تاوی چر تزی ستا خودیر دولتو نو کور که دی خزا و بچی دیو اغیل لگ ورش چی تپوس دنو که چی ولی پریشان ای قالو نو دی باوی یا وی لنا های افسوس دے پا منگ باندی انا کننا ظالمین بیشک او منگ ظلم کون کی فما زالت تلک دعواهم نو همیشه با ودا بلن ددی حتی تردی جعلناهم چی او بگر زول منگ دغ خلق حسویدن لوکڑی شوی پریکڑی شوی خامدین چی یخ بپراتو خمود دسکروت ملکیدل او سڑیدلو تووی نو خامدین چی یخ بپراتو سال بپراتو زمانگا میان خلق پرق نکی کنا نکلوی الحمدللہ رب العالمین الحمدو رب العالمین پس جیسے رب العالمین الحمدللہ الحمد ستا خمود ستا ہوئی دور ملکیدلو تووی او حمد دا اللہ صفت تووی الحمدللہ رب العالمین نو خامدین یخ بپراتو سال بپراتو وما خلقنا السماء او منگ ندی پیدا کردی اسمان والارد او زمکا وما او اغت سبینهما چی پا مینز دی دوارو کی دی لاعبین چی لو بی کون کیو لو اردنا که منگ اراده کولی ان نتخذ لحوا چی منگ اونی سو دزان دا پار سلو با مراد لحون نمدارک وی ولدن او امرأتن سبچی او خز مراد دی اللہ وی که منگ دزان دا پار بچی او خز نیولی نو لاتخذناه من لدنا من بني ولي ودغلو بدخبل طرفا ان كنا فاعلين كچرتو مون كون کی داسي بیا مزم کی اسمان سے پیدا کول خزان لبے میں بچی او بیبی پیدا کھڑے وا خو اللہ خو بچو تا حاجت نہ لری اللہ خو بیبی تا حاجت نہ لری اللہ پاک دے دا اولاد او دا بیبی نا بل نقذف بالحق بلکہ منگا گزار کو پا حق سر علی الباطل پا باطل باندے من گزار کو پا حق سر علی الباطل پا باطل باندے پا یدمغوہو نو تباکی دا حق دے باطل لرا تباکی دا حق دے باطل لرا
اصل کې دم غون چې دی نو د سر زخم ته وای چې دماغ ته ورس نو په ید مغه دا حق دا باطل په دې سر سر ټکای تباکی دا حق دے باطل لرا پا ازا ہوا زاہق ناسا پا دا حق دا باطل مٹاوی دن کی ولکم الویلو اوشتیس تاسو دا پارا حلاکت میں ما دا وجد اغا خبرون تسویپون چی تاسو بیانوی ولہو دا دی اللہ دا پارا دی اغا مخلوقات چی پاسمانونو کی دی او پزمکا کی دی ومن او اغا فرشتی عندہو چی دا اللہ سر دی لا استکبرونا اغی تکبرنا کی عن عبادتی دا عبادت دا اللہ نا ولا استحسرون او نستڑی کی گی دا اللہ پا عبادت باندی یسبحون اللیلہ پاکی بیان اید شپی والنہار او دور زلا یبترون سستی نکی پا دے پاکی بیان اولو کی سستی نکی کمزورتیاں نکی پا دے پاکی بیان اولو کی امیت تخذو آیا دینی ولی دی آلیہت النور خدایان من الارد پزمکہ کی هم ینشرون آیا اغیب پیدا کی دی لرا دا خدایان چی دینی ولی دینو آیا دا پیدا کولو اختیار دا غی سشتا لو کان فیہما کچرتوے پا دے ازمکو اسمانونو کی آلہت النور خدایان اللہ اللہ سوا دا اللہ نا لفسدتا نوران شوی بود ازمکو اسمانونا ولی سنگا چی دو بادشاہان اغا دوار دا یو بل زور نمانی نو خام اخا چی دو خدایان وے نو دا دوارو با اختلاف راغلے ہو جگڑ براغلے ہو نظام بگڑ وڑ شوی ہو فسبحان اللہ پاکی دا اللہ دا پار رب العرش چی مالک دا عرش دے عما دا اغ خبرنا یسویفون چی دیے بیانی لا یسألو تپوس نشی کے دلے دا اللہ نا عما دا اغ چپ بارکی یفعلو چی اللہ کی وهم یسألون او دا دین با تپوس کی گی امیت تخذو آیا دینی ولی دی من دونی ہی سوا دا اللہ نا آلہتا نور خدایان نور کارسازان قل و تو آیا ہاتو برحانکم راوڑا اخبال دلیل کتا سرد دی پا خدای دلیل راوڑای هذا ذکر من معیا دا قرآن خو نصیحت دے دا اغا چا دا پارا چی زما سر دی و ذکر من قبلی او دا نصیحت خبری دی دا اغی قومنو چی زمان مخیو بل اکثرهم بلکی اکثر دا دین لا یعلمون الحق نپویگی پا حق پا هم معرضون نو دی مخڑون کی دی وما ارسلنا من قبل کا منگ ندی لیگلی استانا مخی من رسول ہیتیو پیغمبر الا نوحی الیہ مگر منگ با وحی لیگل اغتا انہو چی بے شک شان دا دی لا الہ نشت دی چوک لا یقد عبادت الا انا سوا زمان پا عبدون صرف زمان بندگی ہو کئی وقالو اویل بدی اتخذ الرحمنو چا دغی قومنو بویل اتخذ الرحمنو ولدن نیولے دے مہربان ذات دزان دا پارا اولاد سبحانہو پاک دے اللہ دا اولاد نبل عبادن بلکہ دا خو بندگان دی دا اللہ مکرمون عزت من کہ فرشتی دی کہ عیسیٰ دے کہ عزیر دے دا خو دا اللہ عزت من بندگان دی لا يسبقونہو نمخ کی گی دا فرشتی دا اللہ نبل قول پا خبر کی وهم بے امرہی یعملون او دی دا اللہ پا حکم بانے کارو نکی فرشتے دا اللہ رب العالمین نمخ کی گی نا دا اللہ پا حکم کارو نکی یعلم ما بین ایدیہم پوئی گی اللہ پا اغا حالاتو چید دی پا مخ کی دی وما خلفہم وغا چید دی نرستو دی ولا اشبعونا او سپارش نشکا ولی دی اللہ لمن مگر دا اغا چا دا پارا ارتزوا چی اللہ خوخی دا اغا سپارش وهم او دا فرشتے من خشیتی ہی دا وجد حیبت دا اللہ نا مشبقون یریدون کی دی دا اللہ نا مفروضہ بیانی چی که فرش که پرشتی ام دا خدای دعوو کی نو اللہ پاک اغیتا معافی نکی غبم دوزخت بیائی کو پرشتی خو معصوم دی دا پرشتون خو گناہ نکی گی خو مفروض دا ومن یقل اغا چوک چی اوئی منهم دا دین انی الہن چیز معبود یما من دونی ہی سوا دا اللہ نا پزالک نجزی ہی جہنم نو دغ کس چی دے سزا بورکو منگدتا دا دوزخ کذالک نجزی ظالمین ام دقا سی سزا ورکو من مشرکانو تا اولم یر اللذین آیا ندی کتلی اغا کسانو کفرو چی کافران دی ان السماوات چی بیشک آسمانونا والارد ازمکا کانتا ود ازمکا و اسمانونا رتقا بند ففتقناهما نمانگ پرانستل دا دوارا اسمانونا ازمکی بندو نمانگ دا دوارا پرانستلو دا دے سا مطلب دے مفسرینو دا دی دو مطلب بیان کردی دی یو مطلب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما ذکر کردے دے ابن جریر تبری دا عبداللہ ابن عباس دا قول پدرے و اسانی دورا نقل کو چا عبداللہ ابن عباس وی چکانتا ملتسقتینی
فرفع السماء ووضع الارض. په ابتدا کې د ازمکه او اسمان چې کله الله د دې ماده پیدا کړه، یو خدا چې د سره ونه چې کله الله د دې ماده پیدا کړه، نو د ازمکه او اسمان د یو تودې په شکل کې وو، د یو بلاک په شکل کې وو، د یو سیس په شکل کې وو. نو الله پاک د یو بل نه بیل کړو، نو اسمانونه بر اوچت کړل، ازمکه ښکته کې خودلې. یو معنا ابن عباس وی دادا چې کانتا ملتصقتین فرفع السماء ووضع الارض، ازمکه ته ښکته کې خودې، اسمانونه ته بر اوچت کړل. او دغه معنا لا متعدد مفسرینو ترجیح ورکړی ده، لکه مولانا ابو الکلام آزاد رحمه الله وی چې آسمان اور زمین کی پیدائش ایک ایسے مادہ سے ہوئی جیسے قرآن دخان کے لفظ سے تعبیر کرتا ہے. او بیا رستوی تفصیل کرے دے چې پدے کے دا سے دھماکہ شوی دا پا یو وقت کی دا اوقاتونا چې زمکه خکتا پاتی شوی دی، اسمانونا اللہ بر اوچت کړی دی. نو دا رتقن او دا فتقن مانا دا دا. او تفہیم القرآن کے مولانا مدودی رحمہ اللہ مفصل انداز کے امددقی خبر وضاحت کرم دے. نو یو مانا دادا چزمک او اسمان جختو، اللہ پاک دا یو بل نبیل کلو کلاو اکلو. دویم ترجمہ دا دے الفاظو ابن جریر تبری دا حضرت قتادہ دا حسن بصری او دا نورونا نقل کرم دا چکانتا رتقن لا تمترو ولا تنبتو، اسمان بندو بارانونه نکول، زمکه بندوا زرغونه نکولا، الله دوار پرانستل، اسمان ورول کئی او زمکه زرغونه کئی. ابن جریر تبری دیل ترجیح ورکڑی دا چه زیادت غور دا دا جائز دوار دی. وجعلنا او منگر زوله دے من الماء پوبوبان کل شین، هر یو شی حیون جونده دو بود وجن، هر یو شی جونده دے. افلا یؤمنون، آیا دی یقین نکی پدی نخو. وجعلنا او منگر زولی دی فی الارض، پزمکا کی رواسی دنگ دنگ غرونا، ان تمید بهم، زکا چه خوزیده را خوزیده دا ازمکا پا دی باندی، چه دا غرونا نو نزمکا خوزیده. وجعلنا او منگر زولی دی پی ها پا دی ازمکا کی فجاجن، پراخ لاری سبلن لاری، لعلهم یحتدون، دا دید پارا چه دی هدایت قبول کی. وجعلنا السماء، او منگر زولی دی اسمان، سقفن یوچت محفوظا، چه ساتلے شوے دے دا زڑی دلو دورانے دلونا. اسمان منگر زولے دے دسی چت چه ساتلے شوے دے دا زڑی دلو دورانے دلونا. وهم عن آیاتها، او دید نخدا اسمانون نمعرزون، مخڑون کی دی. وهو اللذی، اللہ غزات دے، خلق اللیل چی پیدا کری دشپا والنہار ورز والشمس ونور والقمر وسبوگمئی، کلن ہر یو پیپل اکن پخپل دائرہ کی، اسبحون لامبو وحی، یعنی گرزی پخپل مدار کی. وما جعلنا، او منگ ندے مقرر کڑے، لبشرین دا ہیتیو انسان دا پارا، من قبل کستان مخ کی، الخلدہ، ہمیشہ اسے دل پا دنیا کی. افا امتا، آیا پس کچرت تا وفات شی، نو پا ہم الخالدون، ستا دا دشمنان بولی ہمیشہ ہی چرم دا سندا. دی بکلوے چھ دے پیغمبر خپلارم وفات دے، رونم نشتا زامنم نشتا، چھ مرشی نو دین بے ختم شی. اللہ وی تو خوب یوزل وفات شی، ہمیشہ جوان ما دنیا کی چالا نہ دے ورکڑے، خولی دیبا ہمیشہ ہی دیبا نمری. کلو نفسن، ہر یو جاندار، ذائقت الموت، چکون کے دے مرگ لرا. و نبلوکم، او منگ ازمیخ کو، پتاسو بشر پا تکلیف، والخیر او پا خوشالی، فتنتن پا ازمیخ کولو. دا فتنتن دا نبلو دا پارا مپول مطلق من غیر لبزی ہی دے، قعد تو جلوسن پشان. و الینا ترجعون، او منگ ترب تبتا سراغر زولے شے. و ازا رآکا الذین، او سوخ کی چی اوی نتا اغا کسان کا فرو چی کفرے کڑے دے. این یتخزونک، نننی ستا الا حضوا، مگر پٹوکو او یو بلتوی، احادا الذی، آیا دا اغا سڑے دے، یذکرو آلہتکم، چی بد ویستا سو دا خدایان. و هم، او دا خلق، بذکر الرحمن، دا نصیحت دا مہربان ذات، نهم کافرون، انکار کون کی دی. خلق الانسان من عجل، پیدا کڑے شوے دے انسان دا تلوارنا دا جلتینا، یعنی جلباز او تنخویا دے، تلوارگڑن دے دے. سعوریکم، زر دے چزب اخیم تاسو تا آیاتی اخبل نخد قدرت، فلا تستعجلون، تلوار مکوئی. ویقولونا، اوائی دی، متا حاز الوعدو، کلب ایدان اٹد قیامت، ان کنتم سوادقین، کتاسو رشتی نیئی.
لو يعلم الذين کچرتا پویدلے اغا کسان کفرو چی کافران دی حین لا یکفونا پا کم وقتی چی دی بنشی منا کولے او نبشی دفا کولے عن وجوههم النارا دخپلو مخونو نور دا دوزخ ولا عن ظهورهم او ندخپلو شاگانونا ولا هم ينصرون او نبیدی چی دا دیس رب مدد کولے شی نبیدی چی دا دیس رب مدد کولے شی بل تأتيهم بل كرازي بدي تبغتة الناسا پا پتبهتهم نهيران بكي دي لرا پتبهتهم پا بوحيت اللذي كفر جمخ كده ولو حيران او لا جواب چناتسا پيو تعذاب راشي نهيران بكري دي لرا فلا يستطيعونا خطاقت بن لري دي ردها دوا پس کولو دا دي قيامت ولا هم ينظرون او نبدي تا محلت ورکڑا کیگي ولقد استهزئ بشک توقي شوي برسول پدير و پیغمبران و پور من قبل کستان مخ کی فحاق بالذين ننازل شوهو پا اغا کسانو باندی سخیرو چطوقی کلیوی منهم ددینا پاغی نازل شوهو ما اغا عذاب کانو بهی استهزئون چی دیب پاغی پور چطوقی کولی قل او آیا من یکلعکم کلا یکلعو سحپازت کولو توی قل او آیا من یکلعکم سوک دے چی حپازت بکی استاسو باللیل دشپی والنهار و دورزی من الرحمن دا عذاب دا مهربان ذاتنا چه اللہ را لیگی نو سوک بم تے حفاظت کی سوک بم بچ گئی بل هم بلکدا کافران عن ذکر ربهم دا نصیحت دخبل ربنا معرضون مخڑون کی دی ام لهم آلہت ان آیاشت دے دی دا پارا نور خدایان تمنعوهم چه بچ گئی بدی لرمن دونینا زمون دا عذابنا لا يستطيعون دی خطاقت نلری نصر انپوسهم دا مدد کولو دخبلو زانو نصر ولا هم او نبوی دی مننا زمون دا طرفنا یسحبون چه ملگرتیاب وسر کی گی یسحبون چه ملگرتیاب وسر کولش بل متعنا بلکہ من پیدر سول دہا اولائی دے خلق تو آباءہم او ددی مشرانو تاہم حتی تردی توال علیہم العمرو چی اگد شوی و پدی باندی دا زمانہ دا جون پدی باندی دیر اگد شوی افلا یرونا ولیدی نگوری انا نأتی الارد چی بیشک من رازو ددی دیزمکی تا ننقصوها چی من کمو دازمک من اطرافها دا ہر طرف ددینا چی ہر رو رز دا مسلمانان ازمکا ڈیری گی و دا کافران وغا کمی گی افا هم الغالبون آیا دی بزوروری قل او آیا انما انذرکم بیشک ما خو زخو یروم تاسو بالوحی پا وحی باندی ولا يسمعو سم الدعاء او نشی او ریدل کانا دی بلن لرا اذا ما ينذرون کلچ دی یرو لیکی گی ولا امسد هم کچرتا ارسی گی دی کافرانو تا نفحتن یو حسا یو وگما یو جونکا یو ٹکڑا من عذاب ربکا دا عذاب در افستانا لیقولن نخام خوائی دی یا ویلنا ہائی افسوس دے پمنگ انا کننا ظالمین بے شکو منگ ظلم کون کی ونزوع الموازین القسط لیوم القیامہ او کی بگ دومنگا الموازین تلی دا انصاف نو یا خوب دیری تلی نو ذکر موازین جمع ذکر کڑا او یا تلی ودا اعمال پا کی دیر دی نو پا دے و جبان دے موازین جمع ذکر کلا تفسیر ابن کثیر وی چھے الاکثر علا انما هو میزان واحد اکثر مفسرین وی چھے دا قیامت تلی ودا و انما جمع بے اعتبار تعدد الاعمال الموزونت فیه خدا جمع کلی ذکر دا چھے کم اعمال پا کی تللے کی گیا غب دیری لکا منگ پختو کی تللے شوی تا پختو کی تلوائیو کنا چھے تو سو تلی دے وارا ولی نا دا تلی علاولی کنا تلی شوی شی علاولی تلی شوی شی تا من پختو کی چوائیو چه چو تلی دیو علاولی چو تلی دیو چوالی چو تلی دیو تلی نا دا تلی دا موزون دا پارا من پختو کی استعمالو باقی پا وزن اعمال باندی دا صورت اعراب پا اول کے بحث شوی دے یو موزو چی پا یو زکر آغلا دویم زکر آغی دا وضاحت ضرورت بیا نئی اقا تقریر یاد ساتا چھے وزن بدا اعمالو کی گی او کدا عمل نامو بکی گی او کدا عاملینو بکی گی او چنگ بکی گی ونزع الموازین او کی بدو منتلی دا انصاف لیوم القیامہ دا قیامت پورز فلا تظلم ظلم بنکی گی نفسن پا ہیتی و نفسی اندسشی و انکان مسقال حبت ان کچرتوی دا دا عمل پا مقدار دا دانی من خردلین دا اوری چھے دا شلشم نا ورم دانا دا اتینا بہانو من براولو دا دا عمل و کفا بنا حاسبین او کافی مونگا حساب غستن کی ولقد آتینا بے شک مونگ ورکڑا موسیٰ علیہ السلام تا و حارون علیہ السلام تا الفرقانا
فیصلہ کون کے کتاب وزویا انا ورنا و ذکرا او نصیحت للمتقین د پرہیزگارانو د پارا الذين اغكسان يخشون ربهم تيريغي دخبل ربنا بالغيب بغير دليلنا وهم من الساعة مشفقون وديد قيامتنا يريدون كدي وهذا او دا قرآن ذكر النصيحة دي مبارك بركة والدي انزلناه من نازل كده دي دا قرآن افأنتم له منكرون آياتاسو دي قرآن لرناشنا قرنون كيي ولقد آتينا بشك من ورقل ابراهيم ابراهيم علیہ السلام ترشده هدايت دا رشده مانا هداه تفسير قرطبي من قبل مخد دینا وکنا به عالمین او مونگا پویدون کی پا اغ باندی چه دے توحید منون کے دے ایمان والا دے پا دے مونگ پویو اس قال لی ابی حصہ وقت چه دے ویلی اخپل پلارتا آزارتا وقومی اخپل قومتا ما ها دی تماثیل اللتی چشیدی دا بوتان انتم لها عاکبون چه تاسو کناستون کی دے تا دا عبادت دا پارا قالون اویل دے خلقو وجدنا من مندل دي آبا انا اخبل مشران لها عابدين چه دي بوتانو عبادت كون كيو قال اول ابراهيم علیہ السلام لقد كنتم يقينا يأي تاسو انتم تاسو وآباؤكم وستاسو ومشران في دلال مبين پخکار گمراهي كي قالون اول دي خلقو اجئتنا بالحق اي تراغلي منتا پرشتين خبرا ام انت من اللاعبين يا يتا دا ٹوقو كون كنا تواقز من دا خدا انما نکاس من پوری ٹوقی كي قال ان اول وت ابراهيم عليه السلام بر ربكم بلك رب استا رب السماوات رب ده اسمانونو والارض او دزمكي الذي اغى الله فطرهن چدا ټول شي نه پیدا کړی دي دزمكي اسمانونو نه څکړلي پیدا کړی دي وانا على ذلك من الشاهدين او زه په دې خبره باندې د گواہی کوم کو نه يم وتالله زما دې په الله قسمي لا اكيدنا زب خام خا تدبير او كما اسنامكم استا سود دي بوتانو په الله مې دې قسمي ستاسو د بوتانو تدبیر به زه کوم لکه زمونږ په پښتو کې محاوره صحیح په الله مې د قسمی د دې بوتانو غور بدل زه وکم د دې بوتانو غور بدل زه وکم نو پښتو کې مونږ وایو زه به غور وکم او ربی کې دا له عقیدن ناشنامه کوم زه به تدبیر وکم بعد ان تولو پس د دې نه چې تاسو وګرځئ مدبرین شا کوونکي چې تاسو د خپلې بتخانې ته شا کوونکي او چېرته خپل تقریب لو تہوار لڑ شئی نو زب غور وکم نو دی چی کل تہوار لروانے دل نو ابراہیم علیہ السلام تیوے چی تم راسا لڑ شا نو ابراہیم علیہ السلام لگ ساتھ سوچو کو بنظر نظرتن فی النجوم خوب یہ او فرمائل چی انی سقیم زبی ماری ما دخل کو خیال دار آگئی چی دا ستب او ٹوخے دے او ستبیت اٹھیک ندے نو منگ سبت لے نشی او دا ابراہیم علیہ السلام غرز توریہ چې زستا سو دی مشرکانه میله باندې او په دې شرکی اعمالو باندې ډیر پریشان یم نو زستا سو نه شم تلې نو دی وکړه چې جسمانی بیمار دی او ابراهیم علیه السلام وایي زستا سو په شرکیاتو باندې پریشان یم نو دی ابراهیم علیه السلام پریخه وایي زده بیمار دی او خپل تہوار لاړو نو ابراهیم علیه السلام راغې فراغ الی آلهتهم فقال الا تاکلون ابراهیم علیہ السلام بتخانی ته ورغی بتانو ته نظرانی شکرانی پرتی وی حلواګانی وی او څبل څو ابراهیم علیہ السلام به خوراک نه کوي نه خو بتانو هغه خو نه شو کولی نه ابراهیم علیہ السلام ته وی مالکم لا تنفقون خبرې ولی نه کوي او بیا پر اثر شو تبرګې ورسو نو داسې کوټ کباړ کړو چې د چا پوز او د چا سر او د چا غوږ او د چا خپه او د چا ګوتې او ریزه ریزه کړو یو غټ بوتونه هغې روغ پکې پرېښ فجعلهم نو ګرځول دا بوتان جزازن ټوکړی ټوکړی جزازن ټوکړی ټوکړی حضرت قطاده وی قطوعن ابن جریر نقل کړی دی ابن عباس وی حطوامن قطاده وی قطوعن یو شی دی ټوکړی ټوکړی کړو الا کبیرا لهم سوا د غټ بوت د دینا چې کوم غټ بوتو هغې پکې روغ پرېښ او تبرګې هغه ته په دې اوږه باندې زوړن کو لاړ دی خلق تبرګې دی وګی ته سوا چې کنه دلته ان خلولې او کتل سلوړن دی نو تبرګې هغه ته ور پغاړه کو تلاړو لعلهم د دې د پاره چې دا خلق الیه دی ابراهیم علی السلام تبا یرجعون راگرزی جمهور وای جمهور چې الیه کی ضمیر ابراهیم علی السلام ته راځي دی جمهور وای الیه کی ضمیر چا ته راځي دی ابراهیم علی السلام ته لیکن امام قرطبی یو دویم احتمال ذکر کرده ده چه الیه کی ضمیر دی غٹ بت تراجے دے
چې دا خلک چې د تہوار نه بیرته راشي نو مسلمان چې د سفر نه راشي جمعات ته ځي نو دی چې د تہوار نه بیرته راشي نو دی بوت خواله به راځي د تہوار نه چې بیرته راشي د دې خپل بوت خواله به بیرته راځي نو لعلهم د دې دپاره چې دا خلک الیه دې خپل بوت ته یرجعون بیا راوګرځي چې بوتخانه بالکل خالی نه دا یو وته روخ پرېخو خو جمهور وایي چې الیه ضمیر ابراهیم علیه السلام ته راجع دی چې ابراهیم علیه السلام مات کړو او تینه لاړو چې اسې به هم زمانه تپوس کوي ځکه زه ورته معلوم یم چې د بوتانو خلاف یم نو قرآن د قصو کتاب نه دی تاریخ کتاب نه دی دی تلی و خپل هغه مذهبي تہوار چې کوم و هغې مناو کو واپس چې رالو نو خپلې بتخانې ته منډه کړه چې شکریه د خدایانو ادا کو خو چې بتخانې ته ننوتل ناشنا منظر و په هغې کې د دې خدایان خو ډېر په بد حال و د چا پوزه نه وه د چا غوږ نه و د چا خپه نه وه څوک درې ځای پروت و د چا سر درې ځای پروت و او بالکل کوټ کباړ کړي او یو پکې روغ و نو حیران شو چې دا ظلم چا وکړو قالوا دي اوه من فعل هذا چا کړی دی دا کار بآلهتنا زمونږ د خدایانو سره انه لمن الظالمین بېشکه دی د ظالمانو نه دی دا خو زمونږ د خدایانو سره ظلم کړی حالانکه دومره کم عقل و چې ستا خدای د خپل سر نه تبرګې نه شي تنبولی نو دا به ستا نه تکلیف څه لرې کی وای دا ډېر غټ ظلم کړی دی نو نور وویل چې دا کار بل څوک نه کوي خو دلته یو ځوان و او هغه به د دې بوتانو بد ویل دا کار به هغه کړی ځواني په دغه کې زړول خوان کوي ښه په کرکټ کې زړول خوان نه کوي سړی کرکټ کې ځواني تیره کوي دغه څه کمال نه دی چې بوت شکن یې که نه بوت شکن دغه ځوان چې دی نو دا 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 اصل ځوان دی چې بوتان ماتوي قالو دې اوی سمعنا خو افغانستان کې ځوانانو بوتان مات کړي وو نو په امریکا باندې سې سر ګرځېده وی دا خو ډېر دغه دي دا تنګ نظره دي ځکه چې بوتان یې مات کړو دا تنگ نظر نه د ابراهیم علیه السلام نوسی دی زکه مات کړو د ابراهیم علیه السلام نوسی و زکه مات کړو دا د نیکه سنت را ژوندې قالو نو اویل دی سمعنا موږ اورېدلی دی پتن د یو ځوان نه یشکرهم چې بد به ویل د دې بوتانو یقال له ابراهیم ویلې کیږي هغه ځوان ته ابراهیم دا ځوان نوم دی ابراهیم نو خلکو ویښه دا به هغه کړی رې ولی قالوا نؤول دي فاتو به را ولید ابراهيم على اعين الناس دخل کو دستر کو دوڑان دی لعلهم د دې د پاره چې داخل کی شهدون حاضر شي د سزا تا چې خلک تماشو کی دو تاسو را ولې چې بیا څوک دغه سینه کوي نو چې راي وستو قالوا نؤول دي خلق انت فانت فعلت ايات کړه دې دا کار ها زادا کار به الهتنا زمنګ د خدایانو سره یا ابراهیم اے ابراهیم چره وستو پیدا کارتا کړه دې ناغه ونه ویل چیرې جی زما خو کله کله بلډ پرشر هاي کیږي او څه چل را باندې کیږي هفته کې یو ځل او زه بنیم پوه شوې چې ما د حکومت خلاف جلسی کړې دي دا به زه پوه شوې نیم زه معافي غواړم نه نه د څه ونه ویل د سیمان نه و ها د سیمان نه و چې لږ غوندې د جیل دروازه ویني او لږې کوړې ویني نبی او وینا جیزه خو ما باندې څه چل کی دسې نه و قال ان اول ابراهیم علیه السلام بل فعله کبیرهم هذا بلکې کړی دی دا کار کبیرهم هذا د دې دی غټ بوتو کړی دی دا کار د دې دی غټ بوتو هذا چې دا دی فسالوهم تپوسو کوي د دین ان کانوا ينطقون کدی خبرې کوي نو سوال اوس دا دی چې بوتان خو مات کړي ابراهیم علیه السلام دی او نسبت کوي غټ بوت ته چې دا دی دا مات کړي دي نو دې ته په عربي بلاغت کې دې ته وایي تعریض او توریه تعریض چې یو کار نسبت چاته کې د دې دپاره کې چې هغه باندې ته رد کول غواړي نو دای په دې باندې تعریض کو لکه امام نسبی په مدارک کې د دې ته مثال پیش کړی دی چې یو سړی د بهترین خطاط ته کاتب دی مزیدار خط یې لیکلی دی نو یو امی سړی راغی چې هغه د خط د لیکلو چل نه ورځي نو دې خط ته وکتل نو ده ته وایي دا تا په ګوتو ولیکو دا تا ولیکو نو دی ورته نه ما نه دی تا لیکلی دی مطلب یې صحیح چې ته خو یې نه شي لیکلی نو بل چا ولیکو خو ما لیکلی دی کنه نو ابراهیم علیه السلام ته وایي دا تا مات کړی دی پیمانه دی بوت مات کړی دی
چې ما دې نور چا دې د بوت خو نه چې ما ته ولې دا تعریض په دې باندې چې تاسو خدایان څه نشي کولای ما کړی دي خو دې تعریض ته په عربی کې کله کله کذب وایي نو د دې وجه نه د بخاری په حدیث کې راغلی دي چې ابراهیم علیه السلام په ژوند کې چرته دروغ نه دی ویلي خو سوا د ثلاثه کذباتن نه چې درې کذبات ابراهیم علیه السلام ویلي نو یو کذب هغه و چې قوم ورته وایي چې راځه زو مېلې له او ده ورته ویلي زه بیمار یم او دویم کذب یې دا و چې بوتان تا مات کړي دي دوی دې غټ بوت مات کړي دي او دریم کذب په قرآن کې نه دی هغه په حدیث کې دی چې ابراهیم علیه السلام او حضرت ساره دواړه روانو او د مصر یو ظالم حکمرانو هغه به چې چرته کومه ښځه خوښه شوه نو که خاوند به و نو هغه به یې ورله مړ کو او ښځه به ته ازادوله ځان ته به اغستتې نو چا ورته خبر ورکړه چې د مصر ته یو دوه کسان راغلي دي خو ښځه او خاوند دي او که هر څه دي خو سړی او ښځه دي خو د حسن و جمال مثال یې نشته ځکه ابراهیم علیه السلام هم پیغمبر و د هغه بیبي وساره نو ظاهري حسن هم الله ورکړ نو بادشاه را وغوښتل ابراهیم علیه السلام پویا کړه وی که تا نه تپوس وکړو ته ورته وایه چې دا زما ورور دی او که ما نه تپوس وکړو زه به یم دا مې خور ده ځکه چې کوې چې دا مې خاوند دی نو بیا خو ما وژني نو د دې خپلې بیبي د حفاظت دپاره او د بچ کولو دپاره وی چې هذه اختي او پویه کو پویه کړه وی په مصر کې زما استانه علاوه بل مسلمان دی وخت کښته نه نو ته زما اسلامي خور یې نو بادشاہ ته وی چې دا مې خور ده نو د بادشاہ خیال دا و چې سکه خور به وي او د ابراهیم علیه السلام مراد دا و چې زما اسلامي خور ده نو دې ته توریه وایي دې ته توریه ورته وایي انی سقیم کې هم توریه ده او په دې کې هم توریه ده او په توریه باندې د کذب اطلاق کیږي چې یو لفظ دی د هغه یوه نږدې معنا ده یوه لرې ده ته یې ذکر کې لرې معنا ته واخلي ستا مخاطب ته نږدې معنا واخلي یو ځلې رسول الله و ابو بکر دواړه روانو یو سړی مخې له ورغی د هجرت سفر و ابو بکر یې پیژنده خو نبی علیه السلام یې نه پیژنده نو ابو بکر نه تپوس وکړ دا څوک دی نو هغه ورته وفرمایل وی رجل یهدنی دا یو سړی دی ماته لاره ښیي یو سړی دی ماته لاره ښیي نو دغه سړي خیال دا و چې دا ابو بکر چېرته روان دی خو لار ورته نه ده معلوم نو لوکل مقامي څوک یې را روان کړی دی لاره پرې معلوموي او د ابو بکر صدیق غرض دا و چې دا هغه سړی دی ماته د جنت لاره ښیي توریه وه نو د ابراهیم علیه السلام دا خبره دا توریه وه په حقیقت کې دا دروغ نه و خو د کذب اطلاق په خطا هم کیږي د کذب اطلاق هغه په فساد هم کیږي د کذب اطلاق په دروغ هم کیږي او د کذب اطلاق په توریه باندې هم کیږي نو دې ته ثلاثه کذبات د توریه په تور ویلي حقیقتا دا دروغ نه دي او تاویلات و تحاجت نشتا خواه چه بل فعله بس پا دیزه وقفو کا نو بیا بسی یعنی بل فعله من فعله دا خو چا کرده ده خو کبیرو هم هازا غد بود خوی داده دا تاویلات بازو کردی دی ضرورت و تا نشتا بل فعله کبیرو هم هازا بلکه کرده ده دا کار ده غد بود ده دی چه داده فسألو هم تا پوسته و که انکانو ینتقون کدی خبری کئی فرجعو الى انفسهم نو دی راو ګرځېدل خپلو ځانونو ته یعنی سوچ یې وکړو یو بل ته راو ګرځېدل سوچ یې کوو فقالو نو وی ویل انکم انتم الظالمون بے شک تاسو خو ډیر ظالمان یی چې د داسې خدایانو عبادت کوئ چې هغه خبرې هم نشي کولی نو دا خو ظلم دی ثم نکسو بیا نسکور شو علی رؤوسهم په خپلو سرونو باندې په سرونو نسکورېدل کنایه ده د دینه چې بیرته دې کفر ته واپس شو او وی وی لقد علمت ما ها اولئی انتقون یقینا تا تا پتا دا چی دا بوتان ندی چی خبری ہو کی قالا نو اویل و تا ابراہیم علیہ السلام افتعبدونا ایتاسو بندگی کوئی من دون اللہ سوا دا اللہ نما دا اغا خدایانو لا ینفعکم چی پیدا نشی رسول ایتاسو تا شای اند چشی ولا یدرکم او ضرر نشی لرکول ایتاسو نا افل لکم افسوس دا ایتاسو پا حالت باندی ولما او دا اغا خدایانو پا حالت باندی تعبدونا چی تاسو عبادت کوئی من دون اللہ سوا دا اللہنا افلا تعقلون اے تاسو دا عقل نکار ناخ لئی نو پا دلیل کلا جواب شو خلق نو دا دمکی نکار واغستو وی نا
منګه بتا سوزو تا زمون خدایان مات کړی دي. قالوا اول دي حرقوه اسوزوي دي وانصروا الهتكم مددوا كيد خپل خدایان اسرا ان كنتم فاعلين کتا سو کون کی ادا کار. قران دا تاریخ کتاب نه دی قصه نه دا کړی خو په تاریخی روایتو کې راغلی دي چې سرکاري انتظام باندې دومره ور بلکو چې دا هغه ورته د غورځولو چل ولا بیا نه ورته چې ورته خو موږ نږدې ورتلې نه شو. دا خو دومره ګرم دی نه دا به ورته گزارو څنګه د دومره لرې نه خو دی موږ ورسولی نه شو. نو شیطان ورته د منجنیق چلو خو د مچو غندی چې مخکې مې تا ته یو بل ځای کې ویلی وو داسې ټال ولا جوړ کوي د مچو غندی هغه او په هغه ټال باندې ورته گزار کوي. نو دغه وخت کې فرشته هم راغله لیکن ابراهیم علیہ السلام اگر فرشتے تا فرمائیلی اما الیک فلا تا پخپل راغلی نو تا تم زمان سا حاجت نشتا دا کم ذات دا پارا چزا دے اور تاو لیگم اگر ما برای راس وینی دا برنا. قلنا نو اویل منگا یا نارو اے اور کونی شت بردن یخ خود اس یخ نا چی اسی نا چی واورش و سلاما سلامت یا والا خو هر اور نا علی ابراهیم صرف ابراهیم علیہ السلام دا هر چا د پاره یخنا په ابراهیم علیه السلام باندې و ارادو دی اراده کړې وه به د ابراهیم علیه السلام په باره کې قید اند تدبیر فجعلناهم نو ګرځولي و موږ دی الاخسرین ډیر تاوانیان و نجیناه خلاصې ورکړو موږ د تولوت نه لوت علیه السلام ته الی الارض التي اغز مکه تبارکنا فیها چې موږ برکت چولې په هغې کې شام او فلسطین للعالمین د خلکو د پاره و وهبنا له او بخلې و موږ د ته اسحاق اسحاق علیه السلام و یعقوب او یعقوب علیه السلام نافله چې دا اضافي نعمت د زوینا چې د زوینا دا علاوه ځکه چې نوسی و وکلا او هر یو د دې نه جعلنا ګرځولي و موږ صالحین نیکان وجعلناهم او موږ ګرځولي و دي ائمه پیشوایان د دین یهدونا چې رهنمایی به کوله خلقو ته به امرنا زموږ په حکم و اوحینا او وحی لیږلي و موږ الیهم دی ته فعل الخیرات د کولو د نیکو و اقام الصلاة او د قائمولو د منځ و ایتاء الزکات او د ورکولو د زکات وکانو لنا عابدین او دی زمون عبادت کوونکی ولوت ون او ذکر وکد لوت علیہ السلام آتیناه چې ورکړو موږ دته حکما پویه د دین حکما دانشمندی پیغمبری و علما او پویه د دین ونجیناه او خلاصې ورکړو موږ دته من القریه التي د عذاب د اغه کلیوالو نه کانت چې وغه کلیوالا تعمل الخبائث چې کول به ګنده کارونه هغې ډېر شی ګنده کارونه به کول تعمل الخبیث نه دی ویلی تعمل الخبائث اشاره د دې ته چې د دې یو ګنده کار نه و. قرطبی لیکلی دي د نارینه سره بدکاري به دی کوله په مجالسو کې په زور اواز سره هوا ایستل به دی کول دغه رنګ یې په کاڼو باندې ویشتل به دی کول قسمه قسم خرابۍ وي په دې کې انهم کانو قوم سوء فاسقین بېشکه و دی یو قوم ناکاره فاسقان نافرمانی کوونکي و ادخلناه او موږ داخل کړو د لوط علیه السلام فی رحمته پخبل رحمت فی رحمتنا پخبل رحمت کې انه من الصالحین بشک او د نیکانو نا و نوحا او ذکر کده نوح علیه السلام اذ نادا سوخ کې چې دا आवाज کړو من قبل د دین مخ کې فاستجبنا له نو موږ جواب ور کړو د تفنا جینا هو نو خلاصې ور کړو د تو اهله د تابعدار او تا من الکرب العظیم د لوی پریشانینا و نصرناه او موږ مدد کړو د دسرا من القوم الذين كذبوا. تفسير كبير کہ امام راضی ہوئی چدا من پمانا د علا دے ها من پمانا د صدے د علا ونشرناه على القوم الذين او من مدد کڑو د دسرا د اغه قوم په مقابله کی کذبوا چ نسبت د دروغ کڑو به آیات نازم ایتون تا انهم بشک دی کانوا قوم سو ان کار قوم فاغرقناهم ندبل من اغي پچو په طوفان اجمعين طول و داود او ذکر وکا د داود علیہ السلام و سلیمان او ذکر وکا د سلیمان علیہ السلام اذ یحکمان سو وخت کې دی دواړو فیصله کړې وا فیصله کوله فل حرس په بار د فصل کې د دې فیصله پس منظر په تفاسیرو کې چې کوم راغلې دی هغه داو چې د داود علیہ الصلات والسلام دور حکومت او پیغمبری وا او سلیمان علیہ السلام لا ورکوټه بالغم پوره نو یو مقدمه د داود علیه السلام عدالت تراله چې د یو شپنکي بیزې د شپې لټېدلې وي د شپې خورې شوې وي او د یو ځمکې د مالک فصل خراب کړی و نو د ځمکې مالک په دې شپنکي باندې دعوه وکړه. داود علیه السلام دواړه حاضر کړو
اندازه اولګه ولا هغه فصل دومره قیمتي وو کله کله فصل ډیر قیمتي فصل وي نو هغه دومره قیمتي فصل وو چې د شپنکي دا ټولې ګډې بیزې هغې چې قیمت کړي نو ایله بله د فصل قیمت ته رسېدې ایله بله د مالک د فصل قیمت ته رسېدلې نو داود علیه الصلاة والسلام د قانون مطابق فیصله وکړه چې جنایت او زیاتې شپنکي کړی دی تاوان د ځمکې د مالک شوی دی نو چې چا جنایت کړی تاوان خو به د هغه نه اخیستی کیږي نو د دې شپنکي نه د نغدو پیسو په ځای باندې او د فصل په ځای باندې دا بیزې به راواخلو او د ځمکې مالک ته به یې والکو دا د ده تاوان شو دا قانوني فیصله وه اوس که دې غریب کیږي او کمالداری کی دا شپنکې خو نقصان خو ده کړی دی نو فیصله یې واوروله لیکن سلیمان علیه الصلاة والسلام لا نه پیغمبر شوی او نه حکمران و هغه ته چې دې راغلل نو هغه تپوس وکړو چې ستاسو فیصله وشوه هغې وی او فیصله خو وشوه وی څنګه وی داسې وشوه وی زما په ذهن کې خو د دې یو بله فیصله ډېره بهتره وه چې هغه د صلح په انداز وه د صلح په انداز هغه دا چې د شپنکي دا څومره نقصان چې دې څارو کړی دی د شپنکي دې څارو نو دا ځمکه دا به د شپنکي ته اواله کړو چې ته دا فصل خصمانه کوه او سنبالوې او هغه سټیج ته ورسوه چې په کوم سټیج کې ستا سارو خراب کړی وو هغه سټیج ته ورسوه چې په کوم کې ستا سارو خراب کړی وو نو ته به په مفته کې د هغه د پټي خدمت کې او د ځمکې مالک ته به بیزې اواله کړو چې د دې بیزو کپۍ دي او که ویښته دي او که د دې فایده ده هغه ته اخله چې کله ستا فصل تا ته پوره اواله شو نو دا ځمکې به دا بیزې به د شپنکي ته واپس کړي نو د دواړو به تاوان ډېر ونه شي د صلح په بنیاد دا فیصله وکړه نو الله صفت د دواړو کړی دی لیکن زیاته ترجیح ورکړې ده د سلیمان علیه السلام فیصلې له چې چونکې دا په مصالحت باندې مبنی ده نو هغه له ترجیح ورکړې ده باقی زما استاد زمانه حکم څه دی نو امام شافعی رحمه الله هغه فرمایي چې کدا ګډې بیزې د ورځې لټېدلې او د چا فصل یې خراب کړی نو بیا خو د بیزو په مالک باندې تاوان نشته خو که د شپې لټېدلې نو د شپې خو د بیزو په مالک لازم دی چې خپل څاروي به سنبالی تړي به کنه نو تاوان به بیا ورکوي او دلیل د امام شافعی صاحب دا آیتونه دي امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو فرمایلی دي چې العجماء جرحها جبار د چارپې او د زناورو چې کوم نقصان دی د هغې تاوان به نه وي الا دا چې مالک ور باندې سور دی او د چا تاوان یې کړی دی مالک پلخته په مخه کړی دی او د چا تاوان یې کړی دی مالک د لړ نه نیولی دی څاروی او د چا تاوان یې کړی دی چې یا پې راکب دی یا قائد دی یا سائق دی بیا خو به تاوان ورکوي او که دغه نه وي نو تاوان یې نشته لیکن فقهاو لیکلی دي چې دا مسله عرفي ده دا مسله څه ده عرفي ده نو ته به د مسلمانانو عرف ته ګورې چې عرف څه دی خلق د څارو حفاظت کوي که د پټو مالکان د فصل څوکۍ کوي نو ته به عرف ته ګورې نو ته د دې مردان عرف زده کړه د مردان عرف څه دی چې خلق د خپلو فصلونو څوکیداری نه کوي په پټو کې که کم سړي ګډي بیزې پرېښو دی او د مالک پټۍ خراب کړو نو که د شپې پرېښې دي او که د ورځې پرېښې دي تاوان به ورکوي ځکه زمینداران د پټو څوکیداری نه کوي د بیزو مالکان به د خپلو بیزو څوکیداری کوي د مردان عرف دا دی د مردان عرف دا دی د دیر او د سوات او د باجوړ عرف دا دی چې که اوړی او فصل کرلی شوی و اوړی او فصل کرلی شوی و نو زمینداران به د فصلونو څوکیداری نه کوي چې د چا څاروي د بانډو غرونو ته به رسوي چې د چا فصل خراب نه کړي او که خراب که تاوان به ورکوي که خراب کو تاوان به ورکوي او کمنه و جواره وره بل او کوټه تیرا غون کړو په کوټه باندې چټکړو او د چا څاروي را لوې خوړل نو د سارو پشپنکی باندې لازم نه دي چې په منی کې بخپل څاروي را غونډي ځکه وټونه کولاو دي وټونه کولاو دي بالکل وټونه خالی دي نو هر سړی به د خپل درمن حفاظت کوي نو الته که نقصان شوی دی نو د درمن مالک غلطي کړې ده د سارو مالک غلطي نه ده کړې د درمن مالک غلطي کړې ده چې د خپل درمن څوکیداری ولې نه ده کړې هلته خو څاروي بیا کولو ګرځي نو ته به عرف ته ګورې
د دیر او د سواد او د باجوړ د منی او د وړي عرف یو نه دی او په مردان کې وړي جمع عرف یو دی چې د سارو مالکان بخپل سروي ساتي و داوود او ذکر وکړه د داوود علی السلام او د سليمان علی السلام اذ يحكماني سوخ کې چې د دواړو په سل کوله فل حرس په بار د فصل کې اذ نفشت نفشون چې دی نفشونو امام نصفی په مدارک کې وای چې انتشار الغنم باللیل بلا راعن نفشون څه ته وای انتشار الغنم باللیل بلا راعن د شپنکی نه بغیر چې دا ګډي بيزي د شپې راولټيږي دقه نفشون وای اذ نفشت سوخ کې چې د شپې څرېدلې وي سوخ کې چې د شپې څرېدلې وي پیه په دغه فصل کې غنم القوم ګډي بيزي د یو قوم وکنا او مون له حکمهم د دې په فیصله شاهدین خبرو د دې د فیصلې نه مون خبرو ففهمناها نو پوهه ورکړی وه مونږ د ښه فیصلې سلیمان علیه السلام ته وکلن او هر یو د دینه آتینا ورکړی وه مونږ دې ته حکمن پوهه و علمن او علم د دین نو فیصلې دواړه ښه وې خو غوره د سلیمان علیه السلام وه وسخرنا او مونږ تابع کړی وو ما داود د داود علیه السلام سره الجبال غرونه یسبحنا چې په تسبیب یې ویله د ده سره وطویر او تابع کړی وو مونږ مرغان د تابع کولو معنا دا ده سورت سبا کې به هم راشي سورت سواد کې به هم راشي چې داود علیه السلام دومره خوش آوازه وو چې ده به په کوم ځای کې زبور لوستو نو مرغۍ به مته راغونډې شوې او چار چاپیره چې کوم غرونه وو نو هغې به لګیا وو د داود علیه السلام سره به زبور دوهراوه وو دا معجزه وه د داود علیه السلام خوش آوازه وو نو غرونه به لګیا وو تسبیحات به ورسره دوهراولو دا گونج نه وو گونج آواز بازګشت گونج انگازه دا نه وه څوک ته انگازه وایي څوک ته گونج وایي څوک ته بازګشت وایي خو بازګشت پارسی ده گونج اردو ده انگازه پښتو ده نو هغه خو که یو سړی په یو بنده کمره کې یو یا په یو کوی کې یو یا د غر په خوا کې آواز وکړي نو آواز را تنبیږي بیرته نو گونج خو د هر چا آواز کوي گونجو خو څه کمال نه دی خو د هر چا په د کافر په آواز کې هم گونج شته د کافر په آواز کې هم گونج شته او دلته د داود علیه السلام معجزات روان دي نو دا گونج نه وخه گونج نه و بازګشت نه و اندازه نه وه حقیقتا به دې غرونو تسبیحات ویلو دا معجزه وه وسخرنا مونږ تابع کړی وو د داود علیه السلام څه غرونه یسبحنا چې پاکې به بیانوله وطویر او تابع کړی وو مونږ مرغان وکنا فاعلین او مونږ کوونکي دا کار دا مونږ تابع کړی وو وعلمناه او مونږ ښودلې وي داود علیه السلام ته صنعت لبوس جوړول د زغرو لکم ستاسو د پاره لبوس فصل کې ما یلبسو ته وایي چې کوم شی اغوستې کیږي خو زغرې مراد دي چې اوسپنه ورته الله نرمه کړې وه داسې وه لکه شمه یا غېږلې وړو اوسپنه ورته داسې وه لکه شمه یا غېږلې وړو په ګوتو به یې کړۍ جوړولې نه ګرمول ضرورت و نه پسې ټکي د ټکولو ضرورت وته په ګوتو به یې راړوله اوسپنه او زغرې به یې ته جوړولې فهل انتم شاکرون آیا یی تاسو شکر ادا کوونکی وعلمناه من خودل وید ته صنعت لبوس جوړول د زغرو لکم تاسو د فیدې د پاره لتحسنکم چې بچکی تاسو من باسکم په جنگ تاسو کې د سه لباسو چې په جنگ کې بچکی زغره وید وس پنې فهل انتم شاکرون آیا یی تاسو شکر ادا کوونکی ول سلیمان او تابع کړه و من د سلیمان علی السلام د پاره الريح هوا سورت سبا کی بم راضی سورت سواد کی بم راضی تابع کړه و موږ د سلیمان علیہ السلام د پاره هوا عاصف پتن تیزا دا ټکه یاد ساته د عاصف پتن چې کوم ځای کې بیا راغی چې روخا انا نرموا نو کال ته ير شنو خیر دی بیا سوالو کړه چې دا خو تعرض راغی چې مخکې ویلو چې عاصف پتن او دلته راغله روخا انا ول سلیمان او تابع کړه و موږ د سلیمان علیہ السلام د پاره هوا عاصفتن تیزا تجری چی روانه بو بی امره پا حکم دادو الى الارض اللتی اغز مکی تبارک نافیها چی منگ برکت اچولی و پا اغی کی سمطلبو دا مطلب نده چی بادبانی کشتی باوی او هوا با پسی منگ ور پسیکلن و بو بیتلی نا معجزه وا سلیمان علیہ السلام با پا تخت بانی کیناس هوا برالا او تخت بی اوچت کو او پا ورس کے بید دو میاشتو پا مقدار مزل پی ہو پا دمرا تیزا وا
چې د زوال پورې به د یوې میاشتې مزل وکړو او د ماښامه پورې به د بلې میاشتې مزل وکړو په یو ورځ کې به د دوو میاشتو مزل راکور کړو دومره تیزه به وه او تخت به په هوا روان و ولی سلیمان او تابع کړی و موږ د سلیمان علیه السلام دپاره هوا عاصفت تیزه تجري چې روانه به و بامره په حکم د ده الی الارض التي هغه ځمکې ته بارکنا فیها چې موږ برکت اچولی و په هغې کې چې هغه د شام ځمکه ده وکنا بکل شی عالمین او موږ په هر یو شي باندې پوهیدونکي ومن الشیاطین او تابع کړی و موږ د شیطانانو نه د سرکشو پیریانو نه من هغه پیریان یغوسونا چې غپې به وهلی الغوث النزول تحت الماء قرطبی غپې به وهلی لهو د ده دپارا دریابونو کې به غپې وهلی قسمه قسم قیمتي ملغلرې به راایستې او سلیمان علیه السلام ته به راوړلې ویعملونا او کارونه به کول عملا ډیر کارونه دون ذلک علاوه د دینا وکنا لهم حافظین او موږ دا پیریان په قابو کې ساتونکي نو قرآن وی الله وی چې موږ په قابو کې ساتلی وو او سورت سوافات کې برا سورۃ سوات کې برا شي چې دغه څه وی اسرائیلی روایاتو ودا اوس رو غتما ور سره وا نو دا غي کمال چې پیریان به تابع وو دروغ وی دا د غتمې کمال نو الله په قابو کې ساتلی وو معجزه وا سلیمان علیہ السلام حکومت په پیریان وو معجزه وا و ایوبا او ذکر وکا د ایوب علیہ السلام لګلې موږ ایوب علیہ السلام اذ نادا ربه څه وخت کې چې د اواز کړه خپل رب ته انی مسنی الضر چې بهشکه ما ته رسېدلې د ډیر تکلیف و انت ارحم الراحمین او ته ډیر غوره رحم کوونکی پر رحم کوونکو کې دې ځکه د ایوب علیہ الصلوۃ والسلام د بیماری څه ذکر نه دی راغلی لیکن د قران په نورو آیاتو کې التب ان شاء الله راضی چې په ایوب علیہ الصلوۃ والسلام باندې الله پاک درې قسمه تکالیف راوستیو یو د بچی وفات شویو یو د مال هلاک شوی او تباه شوی او په بدن مبارک د ایوب علیہ الصلوۃ والسلام باندې بیماری لګېدلې وا دا درې غټ ازمایښونه په الله راوستیو چې اومه بچی وفات شویو اومه مال هلاک شویو اومه په بدن بیماری لګېدلې وا او ډېره زمانہ په دې تکلیف کې تیر کړه لیکن صبر وکړو الله پاک آخر کار داغه بیبیم داغه د پاره بیرته صالح کړه د بچو در اوړلو او چې څومره بچی وفات شویو داغی په ډبل باندې نور بچی ولا الله ورکړه دا نه چې غیر ژوند وکړو داغی په ډبل باندې نور بچی ولا الله ورکړو او مالونه مولا ورکړو او بیماری ډیره شدیده وا دومره د قران نه معلومیږي چې جلدی بیماری وا په بدن تکلیف و ظاهرا او باطنا الله وتعالى فرمایل اورکوز برجلک هذا مغتسل بارد و شراب د زمکه باندې د لته گزار وکا نو چې د لته گزار وکو نو یو چینته روانه شو او د هغه چینه وبې وسکلی او پاغه غسل وکو نو الله پاک هغه بیماری مولا ختمه کړه الله پاک جوړ کو په امتحان کې کامیاب شو ایوب علی السلام په امتحان کې کامیاب شو دومره خبره د قران کریم نه ثابتېږي باقی پدی موجودہ بائبل صفر ایوب موجودہ بائبل صفر کتاب تو ہوئی پسین معنی صفر کتاب تو ہوئی صفر ایوب یعنی کتاب ایوب باب نمبر ایک باب نمبر دو ددا سے قسم گندونو نہ ڈک دے دا ایوب علیہ السلام پبارک چ ددا پ بدن بان نہ کئی خطلی وی بدبوئی بت خورے دا چنجی پ کشی ویو ٹول و خلق بت نفرت کو ټول خلکو د ځان نه شړلیو او چرته په یو داسې ځای کې پروت و چې هلته به دې ښځلې او ډیرانونه گزارل البته یوه ښځه وه چې هغه ډیره وفاداره وه بیبي وه د ایوب علیه السلام او هغې به د ایوب علیه السلام خدمت کو او باقي خلکو به ترې نفرت کو دا خبره په صفر ایوب د بایبل کې لیکلې ده صفر ایوب د بایبل موجوده چې کوم د یهودو مذهبي کتاب دی په هغه کې دا لیکلې ده لیکن دا دروغ دی دا اللہ پا پیغمبر تڑلی دی اللہ پاک پا پیغمبرانو باندے دا سخت و نسخت بیماری راولی لیکن دا سی بیماری اللہ پا پیغمبر نراولی چھ خلق دا غینا نفرت کئی دا سی عیب پا پیغمبر کی چرتم نئی چھ خلق دا غینا نفرت کئی سخت و نسخت از مایشونا پی رازی
خدا قسم خبره چې د ایوب علی السلام په بدن کې چنجی شوی بدبوئی ته خوریدا دا د پیغمبر توهین دی د پیغمبر سپکاوی دی چرتم دا ندی ثابت دا اسرایلی روایت دی او زمنګ واعظین خو ته ګوري نه هغه خو صرف د پښتو کتاب لیدلې چې قصص الانبیاء لیدلې دی او قصص الاولیاء لیدلې دی او په هغه کې خو لیکل دی ایا پښتو قصص القرآن لیکل لیدلې دی هغه کې خوشتا یو خو قصص القرآن د حفظ الرحمن سی وهر وی دی اخو مستند عالم دی هدا څه کچا خبرې نه کوي خو یو دا عام د واعظانو خبرې دی ناغي په پړسېدل عمرو باندې خلکو ته لګیای چې ایوب علیه السلام د بدن نه بچینځه وولید هغه برا واغستو بیرته به په زخم کې کیخو چې دل الله زما په بدن کې رزق ورکړي زه ولي گزارم دا دې لګیا دی چې بارز د پیغمبر شان بیانوما او خوارشوي لګیا دی د پیغمبر ګستاخی کوي د پیغمبر بیا دې کوي لګیا دی خود نه خبر نه دی چې د پیغمبر بیا دې کوما صرف کیسټ پیډه کوي او چونکه په کرایه باندې راوستي نو شپه پی پوره کوي کنه چې دومره ګنټي تقریر یو کو نو شپه پی پوره کوي تقریر پوره کوي خپل هغه پیسې ځان ته لګي الله علیه وسلم نو دې ته نه ګوري چې په پیغمبر مې دروغ ویلو د پیغمبر توهین مې وکړو د پیغمبر سپکاوی مې وکړو د ګندګۍ نسبت مې د الله پیغمبر ته وکړو خو لګیا یې څه وایو قاضی ابو بکر ابن العربی رحمه الله هغه فرمایي چې د ایوب علیه السلام په بدن کې د چنجو دا خبره هذا بعید جدا مع انه یفتقر الى نقل صحیح هذا بعید جدا مع انه یفتقر الى نقل صحیح وی د ایوب علیه السلام په بدن مبارک کې چنجی او بدبوئی دا د پیغمبر د شان نه ډیره زیاته بعیده خبره ده حالانکه داسې خبره به محتاج ایڅه تا چې دا په دلیل ثابت شي او دلیل خو نشته د یهودو د کتابونو نه دلیل پیش کړي نو یهودیان خو د پیغمبرانو دشمنان دي هغه خو پیغمبر ته کنزل کوي هغه خو پیغمبر ته قسمه قسم غلیظ نسبتونه کوي نو یو نسبت اعدام کړی دی چې د ایوب علیه السلام په بدن کې چنجی شوی دی چنجی پکې نو شوی بدبوئی ته نه خورې دا خو سه جلدی بیماری په الله راوستې وا فاستجبنا له نو موږ جواب ورکو د تا په کشفنا موږ لري کو ما اغا بهی چې او په د باندې من درن تکلیف واتیناه ورکړو موږ د تا اهله کولم دد و مثلهم او داغی عمر معهم داغی سرا په ډبل بچی ول الله نور ورک رحمتا من عندنا د وجد رحمت نه زمون د طرف نه و ذکر او نصیحت للعابدین د عبادت کوونکو د پاره و اسماعیل او ذکر وکد اسماعیل علی السلام او د ادریس علی السلام ادریس علی السلام ذکر سار وش و ذل کفل او ذکر وکد ذل کفل پیغمبر د ذل کفل خپل معنا خود برخه خاون د ذل کفل خپل معنا ده د برخه خاوند خو علامه الوسی پر روح المانی کی وای چې دا د بنی اسرائیل او د پیغمبرانو نه یو پیغمبر دی غالب دادا چې د دینم حزقیل دی حزقیل او د دن نبوت زمانہ تقریبا 594 قبل مسیح د دې خو اوشاده او بخت نصر چې کلا بیت المقدس مسمار کړو 587 قبل مسیح کې او کم خلک یې گرفتار کړو نو په هغه گرفتارو خلکو کې دا حزقیل علیه السلام هم شامل وو په هغه د بخت نصر په قیدیانو کې دا پیغمبر هم راغلی وو ذل کفل پیغمبر چې غالبا دا حزقیل دی لقب حزقیل دی او ذل کفل صفت دی و ذل کفل او ذل کفل پیغمبر خاوند د نصیب کل من الصابرین هر یو د صبر کوونکو نو و ادخلناه او موږ داخل کړیو دی فی رحمتنا په خپل رحمت کې انهم بشک دی من الصالحین د نیکانو نو و ظنونی او ذکر وکا د مئی والا پیغمبر نون و نون باندې چې لیکل کیږي نو بیا مئی ته وای او چې یو ټکی یو ټکی ناغه بیا مئی ته نه وای هغه حروف تهجید هر په هجا دی ښا فکر کوا نون و نون چې په دریو حروف ولیکل شي نو مئی ته وای خو چې په یو حرف ولیکل شي ناغه هر په تهجید هغه مئی ته نه وای قرآن کریم کی صورت راغلے دے نون والقلم وما یسترون نو کل کل واعظ شروع کی نو پا نون بانے شروع کی دا دمر مئے دے اس مکت آگئی دا پاس پرتا دا نو بیا خلق ہوئی وی دس لوی عالمو پا نون بانے یو گھنٹا تقریر روکو نو یو گھنٹا دروغ پیویل نو یو گھنٹا دروغ ویل خگران کار ندے پا نون لفظ باندی یو گھنٹا دروغ ویل نو یو گھنٹا دروغ ویل خگران کار ندے آغا خو نون نا مراد حر پی تحجی دے او دا نون مئے دے او دا تا مئی والا پیغمبر زکا وی
چې د کښته نه وګرځولې شنو مې تیر کړو مې خوړلې وو نو ځکه وته مې والا وای وزنون او ذکر وکاد مې والا پیغمبر چې یونس علیه السلام دې اذ ذهب سوخ کې چې دې تل مغاظبا چې ډېر غصو دې قوم ته چاته غصو قوم ته پزوننا نو د ګمان کړو الا نقدر علیه دا د قدرت نه ماخوذ نه دی ښه دا داسې دی لکه قرآن کې چې الله وایي چې یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر تنګی رزق تنګی نو پزوننا د ګمان کړو الا نقدر علیه چې اس کله به سختي اونکو موږ په د باندې الن نزویق علیه تفسیر کبیر وایي الن نزویق علیه چې سختي به اونکو موږ په د باندې د ګمان کړو چې هیڅ کله به موږ په د باندې سختي اونکو سعید ابن جبیر حضرت عطوا ګڼو علماو قول نقل کړی دی قرطبی چې الن نزویق علیه چې هیڅ کله به موږ سختي اونکو په د باندې دا ترجمه مه کوه ښه چې هیڅ کله به موږ قدرت بیا نه مومو په د باندې دا خو پیغمبر دی ولی پیغمبر دا ګمان کوي چې په ما به الله قدرت نه مومي دا ګمان پیغمبر نه کوي نو دغه ترجمه مه کوه پزوننا نو د ګمان کړو الن نقدرا چې هیڅ کله به موږ سختي نه کوو په د باندې نو بغیر د اجازت نه د مرکز پرېښو هجرت یې وکړو الله پې سختي راوسته نو پنا دا فی الظلمات د آواز کړو په تورو تیارو کې چې د شپې تیاره وه د دریاب د چپې تیاره وه د مئی د خیټې تیاره وه په تورو تیارو کې آواز کړو الله ته پیغمبر دی خو چغه چاته وایي الله ته وایي آواز چاته کوي الله ته کوي که پیغمبر مختار کل وی نو د مئی د خیټې نه به ځان خلاص کړو نو ته څنګه وایې چې پیره بابا راورسو کاکا صاحب راورسا پیغمبر الله ته آواز کوي او ته اولیا لړځې او ته د پیغمبر په طریقه روانې پنادا فی الظلمات د آواز کړو په تورو تیارو کې الله الها چې نشته دی هیڅوک کارساز الا انتا سواستانا سبحانک پاکی دتا دپارا انی کنتو من الظالمین بیشک اوم زد زیادی کون کون پزان فستجبنا لہو نمون قبول اکڑ دد دعا و نجیناہو او خلاص ورکڑو منگ دتا من الغم دا پریشانین و کذالک ننجی المؤمنین ام دق سی منگ نجات ورکو مؤمنانو تا باقی تفصیل با انشاءاللہ رازی بلزے کی وذکریا او ذکر وکد زکریا علیہ السلام اذ نادى ربه سوخ کی چدا آواز کړه خپل رب تر رب زمار بلا تذرنی مپر دوا ما فردن یوازی وانت خیر الوارثین او تدیر غور د وارثانو نه فاستجبنا له نو من قبول کده دا آواز وهبنا له یحیا او بخله من دتا یحیا واصلحنا له او قابل کړه من د بچو د زیګولو زوجه بی بی دد انهم بشکدی کانو یسارعونا چې تلوار به کو د یو بل نه فی الخیرات د نیکو په کارونو کې ویدعوننا او آواز به کو موږ ته رغبا په محبت و رهبا او په یره وکانو لنا خاشعین او دی زموږ نه یریدونکي ولتی او ذکر وکد اغه بیبی او ذکر وکد اغه بیبی احسنت چې هغې حفاظت کړه او فرجها د خپل شرمگا حضرت مریم فنفخنا نو موږ پوکلیو پیها د هغې په ګریوان کې من روحنا دخل پاک روحنا وجعلناها او گرزولی ومنگ دا مریم وابنها او داغیزوی عیسی علیہ السلام آیتا نخ دخل قدرت للعالمین دخل کو دا پارا انہا زی امتکم بیشک دا پیغمبران چی دی امتکم ڈلستا سو دا امتا واحدتا یو ڈلدا زکا دا ٹولو پیغمبرانو دین یو دے ابن جریر وی دینکم دین واحد دا دا پیغمبرانو دا دین ستا سو یو دین دے دا ستا سو یو ڈلدا وانا ربكم زستا سرب يم فعبدون صرف زما بندگی او کوي وتقطعوا امرهم او ټوکړي ټوکړي کړهو د خلکو د خپل دین بینهم په خپل منځ کې ټوکړي ټوکړي کړهو د خلکو امرهم خپل دین بینهم په خپل منځ کې کل الینا راجعون دا ټول موږ ته واپس کیدونکو فمن يعمل اغثوب چې عمل کوي من الصالحات د نیک عمل نه وهو مؤمن او د مؤمنی مخلصي فلا كفرانا نبي حسب قدري لسعيه د عمل د د پار و انا له كاتبون بشك من د عمل لر لكون كيو وحرام على قريه او لازم دي په هر غکلی باندې اهلك نه ها چې من هلا کړه دې اغکلی ابن جرير ترجمه کوي چې عزم عليها لازمی او ضروری د پاغه کلی والو باندې او قرطبي ترجمه کوي چې واجب على قريه لازم د پاغه کلی والو چې موږ هلاک کړي دي انهم لا يرجعون چې دی بنشي واپس کېدلې بیا دنیا ته اټل فیصله ده چې په نیټه باندې الله څوک هلاک کړي د عمل دپاره بیا دنیا ته دوباره نه رالیږي بیا
سورة بقرة کے وضاحتون شوی حتی تردی پوری اذا فتحت کلب چرا پرانستشی را کلو بشی یعجوجو و معجوجو ننسار سبق کے تیر شو کنا چه فساد عظیم بدا یعجوج معجوج برپا کئی کلا چه عیسیٰ علیہ السلام را کس شی حتی تردی اذا فتحت کلا چرا پرانستشی یعجوجو و معجوجو یعجوجو و معجوج و هم او دا یعجوج معجوج بمن کل حد بند هر غنڈینا ینسلون توپون بوہی منڈ بوہی ینسلون ینسلون پا دوارو بابونو نا پیو مانا رازی توپون بوہی منڈ بوہی زغلی با وقترب الوعد الحق او دیرا نزدی شوی دا رشتین وعدا پا ازاہی ناسا پا شاخصوتن بقی براوتی کلو براوتی بقی براوتی اب سوارو اللذی نسترگی دا اغا کسانو کا فروچ کفر اکڑے دے او وی بدی یا وی لنا ہی افسوس دے پا منگ قد كنا يقينا ومن في غفلة بغفلت من هذا ده ورزنا بل كنا ظالمين بل كو من ظلم كون كي انكم بيشك تاسو وما تعبدون او اغبطان چ تاسو عبادت كوي من دون الله سوى الله نحسب جهنم ده بخشاكي ده دوزخ انتم لها واردون تاسو بدي دوزخ تداخلي دون كي اي لو كان هؤلاء كچرتوي ده بوتان آلهة خدايان ما وردوها ندي بنو داخل شوي دي دوزخ تا وَكُلٌّ او هر یو د دینه پیها پدی کې بخالدون همیشه لهم وبد دی د پاره فیها پدی دوزخ کې زفیرون پر یادونا وهم او وبد دی فیها پدی دوزخ کې لا يسمعون چې نا بوری د یو بل خبره زکه چې شور شغب بی چې کله دا آیت نازل شه انکم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم نو عبد الله ابن زبعری او کافر عبد الله ابن زبعری او کافر اغه کافر ته ویلو بخمو قرال پلاسرالا دا محمد وی چه تاسو استاسو خدایان با دا دوزخ خشا کی نراغی بخطوی چه زمان خدایان با دا دوزخ کش خشا کی نسواراو دا عیسیٰ علیہ السلام عبادت کرده یهودیانو دا عزیر علیہ السلام کرده زنو خلکو دا پرشتو کرده کاغی دا دوزخ خشا کی خیر دے زمان دادیم پکی کاغی دا دوزخ خشا کی عیسیٰ او عزیر او پرشتی زمان دادیم پکی مکافران دیر خوشحالش دا خلا جواب بکی وس دا خو با پیغمبر اسے کی لا جواب بے کی نو اللہ دا آیت نازل کو چھے بوتان یا دو ما دا خو پیغمبران دی خو جنتیان دی ان اللذین یقیناً حق کسان سبقت چھے دا مخکن نافذ شوید لهم دا غید پارا من نازمون دا طرفنا الحسنا خیستا وعد دا جنت اولائک دغ عیسیٰ دغ عزیر دغ فرشتی عنها دا دی دوزخنا بمبعدون لرسات لے کی گی لا يسمعون اغیب ناوری حسیسها کشار دا دی دوزخ کالو د دی دوزخ کشار د دی دوزخ وهم او بدی فی ما پا اغ نعمتونو کی اشتہت چه د دی خواہش کی گی دی غواڑی چه خواہش کی انفسهم نفسون د دی خالدون ہمیشہ لا يحزنهم الفزع الاکبر نب پریشان کی دی لرا الفزع الاکبر اغلو یا یرا لو یا یرا صدا تفسیر مدارک کے نصفی وی النفخة الاخیرہ د اسرافیل علیہ السلام د شپیلے یا غپوکے باغی کی بم دی پریشان نئی وتتلقاهم الملائکة او استقبال بقید دی فرشتی هذا یومکم الذی کنتم توعدون داستاسو اغا ورز دا چتاسو بیرولی شوید دینا یوم پا اغا ورز بانی نتوی سماعا چی منگ براون غالو دا اسمان کتوی سجلی پشان دران غختلو دا کاغذ للکتبی دا لکلو سنگ چی دا لکلو کاغذ اغر ران غللے کی گی اللہ وی دق سی بدا اسمانونا منگ راون غارو دا ترجمہ کردی دا معالم التنزیل کی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما او مجاہد نے نقل کردی دا چھے اس سجل اس صحیفتو دا سجل نا مراد سشے دے کاغذ او للکتب دا لکلو سنگ چھے دا لکلو کاغذ سرے را فولکی اور انغاڑی دق سی اللہ وی پا قیامت کی بمنگ چرا ون غارو دا اسمانونا براون غارو دا معنی دا دا آیت بعضی مفسرینو مانا دا کڑی دا چی دا سجل پا نم باندی دا رسول اللہ دا وحی پا کاتبانو کی یو کاتبو نو دا اغت اشارہ دا چی راو بنغاڑو منگ دا اسمان پشان دران غختلو دا سجل کاتب لیل کتبی کاغذونو لرا چی سنگ سجل صحابی دا خپل کاغذون رانغاڑی نو دا قصی با منگ دا اسمانو نمراون غاڑو دا ترجمہ بعضی مفسرینو کڑی دا او دا اما عبداللہ ابن عباس تا منصوب دا
چې السجل کاتب النبی چې د سجل په نوم باندې د رسول الله په کاتبینو کې یو کاتب. لیکن ابن جریر هم فرمایلی دی، حافظ ابن کثیر هم ویلی دی، شیخ الاسلام ابن تیمیه هم ویلی دی، او شیخ ابو الحجاج مزی چې د ابن کثیر استاد دی اغم ویلی دی چې د رسول الله په کاتبینو کې د سجل په نوم باندې سو کاتب نشتا، او کوم روایتو کې چراغل دی دا کمزوری دی. نو دومره پورې خو خبره صحیح ده چې دې ځای کې عبدالله ابن عباس ترجمه چې کم کړې ده دغه راجحه ده چې را وبنغاړو موږ اسمان پشان د رانغښتلو د کاغذ د لیکلو، ترجمه خو دغه ټیک ده، خو تر څو پورې چې د سجل خبره ده د سجل کاتب او ابن شیخ الاسلام ابن تیمیه او شیخ ابن کثیر او ابو الحجاج مزی او دغه اغي چې ویلی دي، نو ټیک ده چې دا روایت کمزور ده. خو ابن الاسیر جزری په اسد الغابه کې، حافظ ابن حجر عسقلانی په الاصابه کې د سجل په نوم باندې ذکر کړی ده. تاسو چې اوس هم اسد الغابه او الاصابه ګوري نو سجل پکې شته، نو چې شته دی پکې نو خبره ډیره بې بنیاده نه ده. که دغه ترجمه چا وکړه غلطه نه ده، که دغه ترجمه چا وکړه غلطه نه ده، ټیک ده، خیر دی، خو غوره نه ده. نور د سجل په نوم باندې ذکر ابن الاسیر جزریم کړی دی او ابن حجر عسقلانیم کړی دی. کتوی سجل لے پشان دران غختلو د سجل کاتب لیل کتب کاغذونو لرا، نو که دا ترجمه چا وکړه نو غوره نه ده، خو غلطه هم نه ده، ټیک ده، خو غوره ترجمه ابن عباس کړی ده چې یو منتوی سما په هغه ورځ چې را وبنغاړو موږ اسمان په شاندران غختلو د کاغذ لیل کتبې د لیکلو، کما بد انا څنګه چې موږ پیدا کړي وو په اول ځل اول خلق په لومبي پیدا کولو نعیدهو دوباره به پیدا کوو، وعدن دا وعده ده علینا چې شته په موږ د دې پوره کول، انا کنا فاعلین بې شکه موږ کوونکي یو دا کار، ولقد کتبنا بې شکه موږ لیکلی وو په زبوري په آسماني کتابونو کې. دې ځای کې د زبور نه مراد د داود علیہ الصلات والسلام هغه مخصوص کتاب نه دی، بلکې ابن جریر طبری وایي چې عنیه بالزبور کتب الانبیاء کلها، عنیه بالزبور کتب الانبیاء کلها، د ټولو آسمانی کتابونو کې مې دا خبره لیکلې و، من بعد الذکر پس د لوح محفوظ نه، من بعد الذکر مدارک ترجمه کوي من بعد اللوح المحفوظ پس د لوح محفوظ نه، او دویمه ترجمه لیکلی و منگا پی زبوری پٹولو آسمانی کتابونو کی من بعد ذکر پس دا نصیحت دا خبرونا، دوار ترجمه ٹک سا خبرم لیکلی و چه ان الارض و بیشک از مکد جنت یاری سوها مالکان کی گی بدی عبادی زما بندگان اسوالحون چه نیکان دی، پٹولو آسمانی کتابونو کی دا خبر لیکلی و چه جنت تا بچوک پا نصب نزی نیکان خلق بزی، ان فی هذا یقینا پدے کے لبلاغن البت رسول د پیغام دی لقوم عابدین دا اغا قوم دا پارا چ عبادت کو ان کی، وما ارسلنا کا منگ نہیں لے گلے تو الا رحمتا مگر رحمت للعالمین دا طول مخلوقات دا پارا، قل او یا انما یوحا الی بے شک وہی کی گی ماتا، انما الہکم چ بے شک معبود تاسو الہ واحد یو معبود دے، فهل انتم مسلمون آیا یہی تاسو تابداری کو ان کی، یعنی یہی تاسو منون کی، پا انتولو کچر تدی مخواڑو پا قلو تاو آیا آزن تو کم ماخو خبر کلی تاسو علا سوا برابر پا برابر، و ان ادری او زن پویگم اقریبون چه آیا نزدے دے ام بعیدون یا لرے دے ما اغا عذاب تو عدون چه تاسو یہ رول شید آغینا، انہو بے شکدہ اللہ یعلم الجہر پویگی پا خکارا من القول دا خبرنا، و یعلمو پویگی ما پا اغا خبرو تک تمون چه تاسو دے یوبل نپٹا وی، و ان ادری او زخون پویگم لعلہو شاید چې دا رستو کول د عذاب پتنتون ازمیخ بوی لکم ستاسو د پارا، و متاعون او سفیده رسول بی الاحین تر یو وقت پوری، قالا نقویل دی پیغمبر یا قالا پا مانا دا قولم کل رازی، رب ایزم عربا او آیا ایزم عربا احکم بالحق فیصلو کپ انصاف، و ربنا الرحمنو او رب زمان مهربان ذات دے المستعانو چه مدد غختلے کی گی دا اغنا، علا ما پا مقابل دا اغ خبرو کی تصویفون چه تاسوی بیان وی دا اللہ دا پارا. سورة الحج سورة نور نباد نازل شوے ہو 103 نمبر دے، یوسل او دریم نمبر دے،
په اعتبار د نزول دا مدنی صورت دی مکینه دی دا دا مدنی صورت دی ځکه 86 صورتونه مکی دی دا 103 نمبر دی مدنی دی سورۃ الحج ته حج ځکه وای چې په دې کې د حج ذکر راغلی دی نو ځکه دې ټول صورت ته سورۃ الحج وای ربط دې سابقه سورۃ انبیاء سره دا دی چې په آخر د انبیاء او په اول د سورۃ حج دواړو کې مضمون دی د تخویف اخروی مضمون دی د تخویف اخروی د آخرت مضمون دی چې ان ادری اقریب ام بعید ما توعدون پته نشته ماته چې زر برازی یا به نږدې یا به لري هغه عذاب چې تاسو یرولې کېږئ او د سورت حج په اول کې وایي چې د قیامت زلزله ډېره زیاته لویه حادثه ده نو دواړه مشتمل دی اول د سورت حج او آخر د سورت انبیاء مشتمل دی په مضمون د تخویف اخروی دویم ربط د مضامینو دی چې په سورت انبیاء کې وې چې ټولو پیغمبرانو د توحید مسله قومونو ته رسولې ده نو په سورت حج کې د غیر الله د منښتې او د غیر الله د عبادت او د شرکیاتو تردید دی هغې کې د توحید تبلیغ دی نو په دې کې د شرکیاتو تردید دی او توحید او د شرک ردو دا دواړه خو یو شی دی نو د توحید اثبات او د شرک ردو خو یو مضمون دی نو بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الناس اے خلق اتقوا ربکم او یریږئ د خپل ربنا ان زلزلة الساعة شیء عظیم بے شک زلزلہ د قیامت ډیره لویه حادثه ده د زلزلې د قیامت نه څه مراد دی د مفسرینو دوه آرا دي یو رای دا ده چې د قیامت د قائمېدلو نه مخکې په دې ځمکه باندې به یو عظیمه زلزله راځي چونکه قیامت ته ډیره زیاته نږدې ده نو ځکه دې ته زلزلة الساعة وایي ځکه دې ته څه وایي زلزلة الساعة چې دا به د قیامت نه لږه شان مخکې جمهور عمددې قائل دي او د جمهور په دلایلو کې یو دلیل دا دی چې په دې زلزله کې الله فرمایلی دي چې ته به ګورې هر تی ورکوونکې ښځه به د خپل تی ورکړی شوي بچی نه غافل ای او حمل والا ښځه به خپل حمل وزېږي نو په میدان قیامت کې خو به حمل د چا نه ای او نه به څوک بچو له تی ورکوي معلومیږي دا زلزله به د قیامت نه مخکې په دنیا کې راځي دا د جمهور په دلایلو کې یو دلیل دی لیکن دویم قول دا دی چې په میدان محشر کې به یو عظیمه زلزله راځي نو دا هغې ته اشاره ده نو په هغې سوال راځي چې په هغه میدان کې خو به تی ورکوونکې ښځې نه وي په هغې کې خو به حمل والے ښځې نه وي نو هغې جواب کوي چې دا د شدید هیبت نه کنایه ده حقیقتاً تی ورکوونکې حاملې ښځې نه دي مرادو د ډیر زیات هیبت نه کنایه ده خو جمهور وایي چې دا د قیامت نه مخکې ده یا ایها الناس اے خلقو اتقوا ربکم ویریږئ د خپل ربنا ان زلزلة الساعة بیشک زلزله د قیامت شیء عظیم ډیره لویه حادثه ده یوم په هغه ورځ ترونها چې تاسو به وینئ دغه زلزله تذهل و چې غافله به شي کل مرضعه هر تی ورکوونکې مور عما د هغه بچی نه ارضعت چې دا وله تی ورکوي وتضوعو او اوبه غورځئ اوبه زیږئ کل ذات حمل هر حمل والا خزا حملها خپل حمل و تر الناس او ته به ګورې دې خلکو ته سکارا چې په نشه کې دي ته به پیدا ګمان کې چې دا خلک څه دي نشه دي و ما هم به سکارا او نه به دي په نشه کې ولکن عذاب الله شدید لیکن الله دا الله عذاب ډیر سخت دی و من الناس بعض د خلکو نه من هغه دي یجادلو چې هغې بحثونه کوي فی الله د الله د توحید په باره کې بغیر علم بغیر د دلیل نه ویتبعو او ورپسې کیږي کل شیطان په هر شیطان پسې مرید چې سرکش دی کتب علیه فیصله کړې ده الله د دې شیطان په باره کې انه من تولاه چا چې دوستی وکړه د شیطان سره په انه یضله نو بیشک دی خو به گمراه کوي هغه لرا ویهدیه او لار به ورته ښیي الی عذاب السعیر په طرف د عذاب د اور یا ایها الناس اے خلقو ان کنتم کچرت یی تاسو پی ریب په شک کې من البعث د دوباره پیدا کېدلو نه نو شک م کوئ په انا خلقناکم ځکه چې موږ پیدا کړی یې تاسو من تراب د خاورې نه ثم بیا پیدا کړی وی من نطفه د څاڅکي د اوبو نه ثم من علقه بیا پیدا کړی یې د ټوکړې د وینې نه علقه منجمد وینا هو الدم الجامد قرطبی هو الدم الجامد ثم من مزغه بیا د پوټي د غوښې نه دا د انسان د پیدا وخت ادوار دي
چې انسان اول د خاور نه پیدا دی بیا عام انسانان د ساس کې د منای نه پیدا دی هغه د سلويخت ورځو پورې نطفه نو بیا د علقه شي منجمد وینه شي دا هغې نه پس بیا د غوښې پوټې شي ثم من مزغه بیا د پوټې د غوښې نه مخلقه چې مکملو دغه پوټې و غیر مخلقه او چې نیمګړی و دغه پوټې نامکمل و پوره شوی لا نه و لنبین لکم د دې دپاره چې موږ بیان کو خپل قدرت تاسو ته و نقر او برقرار ساتو موږ دا نطفه فی الارحام په رحمونو د زنانو کې ما نشاء څومره چې زموږ خوښی نو چې چا حمل زر پیدا شي د چا غلیټ پیدا شي الی اجل تر یو نیټې پورې مسمه چې مقرری ثم نخرجکم بیا موږ را پیدا کوو تاسو را وباسو تاسو طفلن چې ماشومان یی او ثم بیا هم ژوندي ساتو تربیت ته لکوو لتبلغو چې تاسو ورسیږئ اشدکم خپل ځوانۍ ته ومنکم او بعض ستاسو نه من هغه یتوفا چې مړه شي ځوانۍ ته ونه رسي ومنکم او بعض ستاسو نه من هغه یرد چې واپس کړی شي الی ارذل العمر ډیر ناکاره ژوند ته سورة نحل کې شوی دی وضاحت لکی لا یعلم د دې دپاره چې دی بیا نه پوهیږي من بعد علم پس د پوهې نه شیئا په هېڅ څه باندې و تر الارض او ګورې به ته دې ځمکې ته حامدتن چې وچه بی فاذا انزلنا کله چې موږ راوورو علیها په دې ځمکه باندې الماء باران اهتزت نو وخوځیږي دا ځمکه وربت او پړسیږي بوګه شي اوپره شي و انبتت او زرغون کې من کل زوجین د هر قسم شینکی نه بهیج تر و تازه ذلک بان الله دا په سبب د دې چې بېشک الله هو الحق رښتینی معبود دی و انه بېشک دا الله یحیی الموتا ژوندي کوي به مړی و انه علی کل شیء قدیر بېشک الله په هر څه باندې قدرت لرونکی دی و ان الساعه آتیه بېشک قیامت راتلونکی دی لا ریب فیها نشته دی هیڅ شک په دې قیامت کې و ان الله بېشک الله یبعث را ژوندي کوي به من هغه مړی په القبور چې په قبرونو کې دی و من الناس بعض د خلکو نه من هغه دی یجادلو چې هغوی بحثونه کوي فی الله دا الله د توحید په باره کې بغیر علم بغیر د عقلی دلیلنا ولا هدن او بغیر څه د رهنمایی د نقلی دلیلنا ولا کتاب منیر او بغیر د روخانه کتابنا نه اوس آسمانی کتاب شته نه نقلی دلیل شته نه عقلی شته او په توحید کې بحث کوي لګیا دی ثانی عطفه کګوونکی وي خپله اوږه کګول څه دي تکبر کوي لیدل د دې دپاره چې خلک گمراه کې عن سبیل الله د الله د لارې نه لهو شته د ده دپاره فی الدنیا په دنیا کې خزیون رسوایی و نذیقه او څه کو به موږ په ده باندې یوم القیامت د قیامت په ورځ عذاب الحریق عذاب د سوځوونکي اور ذلک بما قدمت دا په سبب د دې چې دا په سبب د هغه ګناهونو قدمت چې مخکې لیږلی دي یدا کستا لاسونو و ان الله بېشک الله لیس بظلام نه دی ظلم کوونکی للعبید پخپلو بندگانو باندې و من الناس بعض د خلکو نه من هغه خلک دی یعبد الله چې بندگی کوي د الله خو علی حرف په یو غاړه باندې په یو کناره باندې بانډچیان خلک برالو نو ایمان به راوړو د ایمان نه پس به قتل کس مال او دولت به ډیرېدو و دا ډیر ښه دین دی او کدا به نه ډیرېدو و دا په ما ښه رانغې که نه بیرته به واپس شویست معلومیږي دی دینداري د څه دپاره کوي د دنیا د پاره زمون مسلمانان هم کله کله دسی کوي چې مونږ او دس کوي او رزق کې برکت نو به مونږ او دس خوخي خو ګلګ څه تکلیف پیراغه نو به پس مونږ هم پرېخي به پس مونږ او همیشه چې د وظیفو ته پوس کوي نو تاسو ته پته کمی وظیفې ته پوس کوي ویره دسی وظیفه را لراکه چې سمخه مې روان شي کاروبار مې لګ روان شي دسی وظیفې ته پوس اډو کوي نه چې دسی راته وخای چې ثواب ډیری دسی وظیفه راته وخای چې ثواب ډیری دا ته پوس ته تر کوي شو خدا به کوي چې بیماری مې خشي او کار مې روان شي او دا چلو شي معلومی کی تا عبادت دا دنیا دا پارا کی دا اللہ دا پارا نکی ومن الناس بازی دا خلقنا من اغدی عبد اللہ چا عبادت کی دا اللہ علا حرق ان پیو کنارا پا ان اسوابہو کا ارسی کی دا تخیر ان سا خوشحالی نو اتمان بیہی بیا خوشحالی مطمئنی پا دی ایمان و پا اسلام و پا عبادت و ان اسوابت ہو پتنتن او کا ارسی کی دا تس ازمائش نو ان قلب علا وجہی واپس شی پخپل مخ باندی خسرت دنیا تاوانی شده په دنیا کې والآخر او په آخرت کې ذالک هو الخسران المبین او دا ښکار تاوان دی یدعو دی آواز کوي من دون الله سوا د الله نه ما هغه خدایانو ته لا یدره چې ضرر نشي لري کولی د ده نه که دی ورته آواز وکړي و ما او هغه خدایانو ته لا ینفعه چې فایده م نشي رسولی ده ته ذلک هو الضلال البعید او دا لورې ګمراهي ده یدعو دی آواز کوي لمن البته هغه خدایانو ته ضرره چې ضرر د آواز کولو هغه ته اقربو یقینا نزدې دی
من نفعه د فیده دا غنا فیده موهومه ده او ضرر یقینی ده چې غیر الله تواز که نو ضرر چه ده یقینی ده زکر چه شرک ده لبئس المولا دیر ناکار دوست ده ولبئس العشیر او دیر ناکار ملگره ده عشیر ملگره ان الله يدخل الذين بشك الله داخلي اغه کسان چې ایمان راوړی دی او عمل الصالحات او نیک عملونه کړی دي اغيب الله پاک داخلي ستبه داخلي جنات باغونو تبه داخلي تجري چې بيګي به من تحت اهل انهار لاندې داغینه نهرونه ان الله يفعل ما يريد بشك الله کوي هر هغه کار چې اراده وکي من کان يظن دا زجر دی اغه چاته چ څوک د پیغمبر په پیغمبرای باندې اعتراض کوي نو الله وی که څوک په ډیر خپای نو د دې اسمان ته ورسې زولند کی بر د اسمان ته وخیږي چې د کم زینه د وحی راځي چې دا په بند کی نو کدا په وس کی خوري راخدا او که په وس کی نه نو په پیغمبر اعتراض ولي کوي دا پیغمبر خو الله را لګلې دی من کان یظن هر هغه څوک چې ګمان کوي الله ينصره الله چې هیڅ کله به مدد نه کوي الله د خپل پیغمبر سره فی الدنیا والآخره په دنیا و آخرت کې چې دا ګمان د چایي نو فل یمدد بسبب دې دې زوړند کې یو رسۍ الی السماء آسمان ته ثم لیقطع او بیا دې وروخیږي نو ثم لیقطع او بیا دې کټ کې بند کې دغه مدد فل ینظر او دې ګوري هل یذهبن چې آیا لری کوي کیدوه د دا سازش ما هغه امداد د پیغمبر یغیزو چې دې په غوسه دی ځکه دې خطې شي نو بره دې وخیږي دا امداد دې کټ کی چې د منصوبه څه کار کوي که نه کوي وکذلک انزلناه عمده قرنګې موږ نازل کړی دی دا قرآن آیات بینات واضح آیتونه دي و ان الله او بېشکه الله پاک چې دې یهدی توفیق ورکوي هغه چاته چې اراده وکړي ان الذين يقينا هغ كسان امنوا چې ایمان راوړی دی والذين او هغ كسان هادو چې يهوديان شوي دي والصابئين او بيدين خلق والنصارى او نصارى والمجوس او مجوسيان د اور عبادت کوونکي والذين او هغ كسان اشركوا چې شرک کړی دی بت پرست ان الله يفصل بينهم بشك الله به فیصله کوي د دې په منځ کې په قیامت کې يوم القيامة دا قیامت پر ورځ ان الله بشك الله چې دی على كل شيء شهيد په هر شي باندې گوا دی الم ترى ولن دي کتل تا ان الله چې بشك الله خرویت نه مراد څه دی رؤیت قلبی دی سوچ دی نه دی کړی چې بشك الله چې دی يسجد سجده کوي الله تا تابع کیږي الله تا من اغه مخلوقات په سماوات چې په اسمانونو کې دی او من اغه مخلوقات په ارض چې په ځمکه کې دی والشمس او نور والقمر او سپوږمۍ والنجوم او ستوري والجبال او غرونه والشجر او بوټي والدواب او چارپایان زنده سر وكثير من الناس او ډیر د انسانانو نه ځکه ځینې انسانان مني او ځینې نه مني وكثير او ډیر انسانان دي حق چې ثابت شوی دی علیه په هغې باندې العذاب عذاب ومن یهن الله او هر هغه څوک چې رسوا کوي الله فما له نبید د دپاره من مکرم اذ څوک عزت ورکوونکی ان الله يفعل ما يشاء بشك الله کوي هر هغه کار چې اراده وکي دا د سجدې تلاوت آیت ده هذان خصمان دا دوه ډلې دي په صحیح بخاری کې او صحیح مسلم کې روایت راغلی دی چې دا آیت د بدر والو په باره کې نازل دی چې یو طرف ته حضرت حمزه حضرت علی عبیده ابن حارث دا درې کسان راوتي او بل طرف نه عتبه بل دا غرور او شیبا او بل دا عتبه زوی او دا شیبا را راو ولید نو د دې بدر د دې دوه ډلو په باره کې دی چې هازان خصمانی دا دوه ډلې دي اختصمو چې جګړه کوي د یو بل سره فی ربهم په باره د رب خپل کې فلذینا پس هغه کسان کفرو چې کفر یې کړی دی قطعت اصل کې قطعت لفظي ترجمه خدا ده چې کټکولې کیږي با پریکړې کیږي به د دې د پاره خو زمنګ په پښتو ژبه کې موږ د ګنډلو د پاره کله کله د کټکولو معنی کټکولو لفظ استعمالو چې چرته ناوې د پاره جوړی ګنډي کنه نو خلک څه وایي وایي درزیه ښځه راغلې وه او جوړه یې کټکوله نو صرف کټکولې که ګنډلې اوسره ومو نه ګنډلې خو ګنډله د کټکولو نه بغیر کېده نه ګنډل د کټکېدو نه بغیر کیږي نه نو ځکه کټکېدل د ګنډلو د پاره استعمالیږي او کته ټیلر ته وی چې کټکې بیا نه وي ګنډا نو وځي به دې ګنډي بیا نو ها بیا به چې ګنډي یا خو دې کپڑے نه کیږي
قطعت خيتوت گنڈلے کی گی بلہم ددید پار ثیاب جامع من نار دورو جوڑا ولے کی گی بدیل جامع دورو دیوتا تحکمن و تجامع ویلی دی دغ لمبوتے ولا جامع ویلی دی یصب اڑو لے کی گی بمن فوق رؤوسهم دا پاس دا سرونو ددی الحمیم گرم اوبا یسحرو ولی کی گی ببیہی پا دغ گرم اوبو بانے ما اغسزونا فی بطونہم چد دی پخیٹو کی دی والجلود او سرمنی زکا دغا یو گوٹ چخکتا کی دغا سودید او دغا ساق نوچی پخیٹا کی دن سمر کلمی دی اغب ویلی چخکتا بتی او بائی گی ولهم اوی با دی دا پار مقامعو گرزونا سٹکی من حدیدن دا وسپنی خود دنیا پلکونا و سٹکی با نئی چی پا یو گزار باندی جہنمیان اویا کالا پا جہنم کی خکتا روانی خدا بس گزار می کنا كلما ارادوا هر كلا چي دي اراده بكاي اي يخرجوا منها چي اوزيد دي دوزخنا من غم من دوجه د غم نه اعيدوا فيها واپس کولے بشي په دي دوزخ کې وذوقوا وتبويلي کېږي چې اوسه کوي عذاب الحريق عذاب د سوزون کې ور ان الله بيشك الله يدخل الذين داخلي باغه کسان چې ایمان راوړې دي وعملوا الصالحات او نیک عملونه کړې دي جنات باغونو ته تجربه ايږي بمن تحتها الانهار لاندې داغينه نهرونا يحلونا اغستولے کی گی بدیت فیہا پدغ جنت کے من اساوی رکڑے من زہب دسرو ذرو ولؤلؤا او ملغلری ولباسهم او بل آیت کی برست راشی چی من فزت سپین ضرب پکیومی ولباسهم او جامید دی بپیہا پدے جنت کے حریر در خموی وہدو او دیل توفیق ورکڑے شو الی الطیب من القول دا پاکیزہ خبری پا دنیا کی چیاغ دا توحید خبروا وهدو او دیل توفیق ورکڑا شوو الى صراط الحمید پا طرف دلار دا اغزاد چلائق دا سپتنو دے ان اللذین بیشک اغ کسان کفرو چی کفر کڑے دے ویسدونا او منکی خلق عن سبیل اللہ دا اللہ دلارنا والمسجد الحرام او منکی خلق دا مسجد حرامنا اللذی اغ مسجد حرام جعلناہو چی منگر زولے دے لناس دا خلق دا پار سواء برابر العاکف فیه والباد اسیدن کی پدے کے والباد او دا بہر نراتلن کی چھ سوک دا بہر نرازی سوکل تا اسیگی دوارا چھ دے نو پا حرم کے برابر دی دا عبادت تا پارا ومن یورد اغت سوک چھ ارادو کی پیہی پدے حرم کے بے الحاد پا کگیدل اسرا بے ظلمن پا شرک کولو چھ سوک شرک کئی پا حرم کی نزقہو نو ابسکو منگ پا دبان من عذاب علیم دا درناک عذابنا و اذ بوئنا او سوخ کی چھ منگا خودلو لابراهيم ابراهيم عليه السلام تا مكان البيت زيد بيت الله شريف چه دلته بنيادون دي دا ولټوا او تعمیرو کا سوره بقره کې شوه دی وضاحت الله تشرک بي شيئا چې شریک بنګني زما سره څه شي وتطهر بيتيا او پاک او ساته زما کور د سنه پاک او ساته په بقره کې موږ د نظافت او د تطیب او د تنظیم دا ټول خبرې تل تکړي دي پاک او ساته زما کور لطوائفینا دا تواف کا ان کو دا پارا والقائمینا او دا ادریدن کو دا پارا والرکع السجود او دا رکو کا ان کو سجد کا ان کو دا پارا واذن فی الناس او اعلان وکا خلقو تا ابراہیم علیہ السلام اعلان کردے دے او چھے دا چاپا نصیب کی حج و عمروا دا غیر طول ارواح تا اللہ دا اعلان رسولے دے واذن فی الناس او اعلان وکا خلقو تا بالحج دا حج یا اتو کا چرازی بتاتا رجالا پیادا وعلى كل زوامرن او پہر ٹپ او خباندی یا اتینا چرازی ب من کل فج اند ہغر اغلارن عمیق چڈیر لری لار دا عمیق لفظی ترجمہ جوور دا مراد تن عمیق بعید چڈیر لری لار دا لیشہدو ددی دا پار چدی حاضر شی منافع اغ فیدوتا لهم چددی دا پار دی چ الت د عبادات فیدی دی عبادات اجر او ثواب دیریگی ویشکر اسم اللہ او دی یاد کی نم دا اللہ فی ایامن پا اغا ورزو کی معلومات انچ معلومی دی علاما پا شکریہ دا اغا نعمتنو کی رزقہم چی ورکڑی دی دی تا من بہیمت الانعام چی چار پایان دی پشان چی چار پایان دی الانعام چی ساروی دی چی پا دے سارو دا اللہ نم یاد کی او دا زبح کی پا حرم کی پا کلو نو چی کلے زبح کی سچلو کئی پا کلو پس خورائی قرطبی وی دا امر دا جمہور پا نزبانی دا ندب دا پار دے دا جواز دا پار دے پا کلو منہا خوری دا دغا قربانونا و اطعمو او خوروی البائسا پا اغا چاچ اغا اگے دے الفقیر او محتاج دے دا قربانی وقت پا خبلا مخورا پا محتاجین مخوروا
او چې کله قرباني حاجی وکي نو بیا احرام پرانځي. نو چې احرام پرانځي خو بیا به صفائی د بدنم کوي، خوشبو به لګي، تیل به لګي، خیری میری به د ځانه لري کی بیا. ثم یقظو بیا د لري کی تفسهم خپل خیری، ولیوفو او پوره دي کی نزورهم خپل منختي، ولیطوفو او طواف دي وکي بیا بالبیت العتیق، د هغه کور چې ډیر زوړ دی. مشهوره ترجمه دا ده چې العتیق معنی څه ده؟ چې ډیر زوړ کور دی، قدیم کور دی. ان اول بیت وزع للناس کا مضمون دی، خدا عتیق نور معنی مشتا. یو معنا د عتیق د کریم، طواف دی وکي د هغه کور چې هغه ډیر عزتمند دی. دریمه ترجمه د عتیق د معتق، طواف دی وکي د هغه کور چې آزادون کې دی خلق د دوزخ نه. ځکه د دې طواف چې سړی وکي نو گناهونه وت الله معاف کی. بل ترجمه د عتیق په معنا د معتق، هغه کور چې آزاد ساتل شوی دی د ظالمانو د قبضه نه. دا ټول ترجمه مفسرینو کړی دی. او طواف زیارت په حج کې فرض دی، دا اق طواف یادی. ذالک حکم امداد و من يعظم، هغه څوک چې تعظیم کوي حرمات الله د عزتمند نه خود الله، په هو خیر له، نو دا ډیر غوره دی د ده لپاره عند ربه، په نزد رب د ده. و احلت لکم، او حلال شوی دی ستاسو دپاره الانعام ساروی، الا ما سوا د اغنه یتلا علیکم، چې لوستې کیږي به په تاسو باندې. نو کوم ځای لوستې شوی دی؟ سورة مائده کې بیا لوستې شو وروستو، کنه سورة مائده خدای نه وروستو دی. سورة مائده په نزول کې د دې نه څه دی؟ وروستو. دا 103 دی، هغه 112 دی، او وروستو دی. نو په هغې کې لوستې شوی دی فجتنبوا الرجس، نو ځان وساتئ د ګندګۍ نه. هغه ګندګي څه شی دی؟ من الاوثان. دا من بیانی دی ښه، چې هغه ګندګي څه ده؟ من الاوثان، چې بت پرستی ده. وجتنبوا، او ځان وساتئ قول الزور، د دروغو د خبرې نه. نو قول الزور کې د دروغو گواهی هم شامله ده، خو تفسیر معالم او خازن دواړه وایي چې د دروغو د وینا نه مراد دا دی چې په تلبیه کې د دروغو وینا مه کوه. څنګه چې عمر ابن لحی خزاعی پکې تحریف کړی و چې لا شریک لکا الا شریکا تملکه وما ملک، دقه د دروغو وینا ده په تلبیه کې به نه وې. دا مشرکانه جمله ده. حنفاء لله، چې را ګرځېدونکي یې عبادت د الله تغیر مشرکین به، چې شریک ګڼونکي نه یې د الله سره. ځکه شرک داسې ګنده بیماری ده چې ومن یشرک بالله، هغه څوک چې شریک وګڼي د الله سره دومره تاوان یې وکړو. پکه انما خر، لکه چې دی را پریوزي من السماء د برنا، فتختفه الطویرو، نو اوبه تختی دلره مرغان، او تهوی یا به وغورځی دی الریح هواګانې فی مکان صحیق، په یو جور ځای کې. چې شرک وکي نو په داسې نامعلومه کنده کې دی پریوت، چې یا خو به د خواهشاتو سیلاب او سیلۍ به چرته ویسي، او یا به شیطانان د ده ښکاریان دي، نو هغه به چرته یو کندې ته گذار کی. ذالک الامر، ذالک حکم هم دا دی. ومن یعظم، هغه څوک چې تعظیم کوي شعائر الله، د نخو د دین د الله، فانها بشک د تعظیم د نخو د دین من تقوى القلوب، د وجه د پرهیزګارۍ د زړونو نه دی. چې په دې زړه کې پرهیزګاری موجود ده، ځکه دی د جومات قدر کوي، د قرآن قدر کوي، د پیغمبر قدر کوي، د حرم قدر کوي، د مدینې قدر کوي، ځکه کوي چې تقوا ده. او چې تقوا پکې نه وي بیا به پیغمبر ته هم بدې ردی وایي، او بیا به قادیانانو ته مسلمانان وایي، ځکه چې قدر په زړه کې تقوا نشته. چې نشته نو بیا به قدر اړو کوي نه. نو لکم، شته ستاسو دپاره فیها، په دې څارو د قربانو کې منافع ډېرې فیدې، الی اجل مسمى، تر یو نیټې مقررې پورې. ثم محلها، او بیا زید ذبح کولو د دې الی البیت العتیق، هغه کور ته دی چې ډیر زوړ کور دی. نو قربانۍ د حج هغه ټولې کوم ځای ذبح کیږي؟ په مینا کې، او مینا د حرم حصه ده. ولکل امت، او د هر یو امت دپاره جعلنا، مقرر کړي دي موږ منسکن، طریقې د عبادت او د قربانۍ. لیشکر اسم الله، د دې دپاره چې دی به یادی نوم د الله، علامه په هغه څارو باندې، رزقهم چې ورکړي دي دی ته الله، من بهیمه الانعام، د هغه چار پایانو نه چې څاروي دي. په الهکم، نو معبود ستاسو اله واحد، یو معبود دی، په لهو اسلمو، دق الله ته تابع شئ. وبشر المخبتین، او زیره ورک عاجزی کوونکو خلقو ته. خو عاجزی کوونکي خلق څوک دي؟ الذين، نو یو دی په صورت انفال کې ویلې دی دا لفظ، ها مخبتین لفظ هلته مو. الذين، هغه کسان، اذا ذکر الله، کله چې ورته یادولی شي الله، چې کله د الله ذکر کیږي نو څه به کیږي؟ وجلت قلوبهم،
او بیریگی د دې زلونا او بیریگی د دې زلونا وصابرین او صبر کوونکې دي علامه په هغه تکلیف اسوابهم چې رسیدلې دې دیتا والمقیم الصلاه او قائم ساتونکې دي مزلرا ومما او د هغه مالونو نه رزقناهم چې موږ ورکړې دي دیتا ينفقون خرج کوي والبدنا او اوخان د قربانی بدنا غټ حیوان او غټ قربانی ته وینو او غټ قربانی نه والبدنا او اوخان د قربانی جعلناها اگر زول دي موږ لکم ستاسو د پاره من شعائر الله د نخو د دین د الله نه لکم شته ستاسو د پاره فيها پدې کې خیر ډیره فایده ډیره فایده صدا النفع في الدنيا والاجر في العقبى تفسير مدارك په دنیا کې فایده ده او اخرت کې ثواب فذكر اسم الله نو یادوي نوم د الله عليها پدې اوخانو ثواب چې ولاړ وي په قطارونو کې ځکه اوخ په ولاړ باندې ذبح کیږي کنه نه هر کیږي فاذا وجبت کله چې راپری وځي جنوبها په اړخونو خپل باندې اوخ په ولاړ نه هر کی نو وینې ته بیږي بیږي راوولېږي نو کله چې راپری وځي په اړخونو په کلو منها نو خوراک کوي بیا دغه قربانی نه واطعمو او خوروي القانع په هغه فقیر باندې چې صبرناک دی والمعتر او په هغه فقیر باندې چې سوال کوونکی دی معتر چې ځان وړاندې کوي سوال ته كذلك امدق سي حکم دے سخرناها لكم من تا بیکڑی دی دا سرویس تا سو دا پارا لعلكم تشکرون دا دی دا پارا چتا سو شکر ادا کئی مشرکانو بچ قربانی کولی نو دخبلو بوتانو پا نمبے غدون کاچو پا خواہ کی زب حکڑی وینی بے پاغی بانی او مگلی اللہ وی وی دا وینا توی کا دا اللہم پا کار ندا لن ینال اللہ ہچر نرسیگی اللہ تلوحومها غوخی دا قربانی ولا دماؤها او نوینی دا قربانی وخه تو په مسکینانو خوروا او وینه توی کچ بهیږي ولکه یناله التقوا منکم لیکن رسیږي الله ته پرهیزګاری ستاسو الله ته صرف پرهیزګاری مقبوله ده کذالک سخرها لکم دقس الله ته بیکړی دي تاسو د پاره لته کبر الله چ تاسو لوی بیان کید الله علامه په شکریا د اغه نعمت هداکم چې هدایت درکړی دی تاسو ته وبشر المحسنین او زیر ورک نیکی کوونکو ته ان الله بشک الله پاک یدافع دفکی شر د کافرانو عن الذین د اغه کسانو نه امنو چې ایمان راوړی دی ان الله بشک الله پاک لا یحب نخخی کل خوان هر هغه څوک چې ډیر خیانت کوونکی دی کفور او ناشکر دی الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام صلى الله تعالى على خلقه